زه د حکومت څخه غواړم چې معلولینو معاشات زیات د عامه نظم ترانسپورټ سیستم برابر کړي. ځوانانو لپاره د کار زمینه برابر د خلکو غږ د اورېدو لپاره دا ځل ننګرهار ولایت ته راغلی یو. د افغانستان په ختیځ کې سرحدي، بندري او ستراتیژیک ولایت چې سیاست او اقتصاد په مستقیمه توګه پر کابل باندې اغیز لري. ننګرهار د فرضي کرښې په اوږدو کې له پاکستان سره جګړې هم تجربه کړي دي. له پاکستان څخه د افغان کډوالو د اجباري ایستلو څو څپې هم پر ننګرهار باندې راغلي دي. له کابل څخه ننګرهار ته غځېدلې لویه لاره سخته او مرګونې ده او د دغه ولایت په لرې پرتو ولسوالیو کې خلک له روغتیا تر روزنې او پراختیا پورې له ګڼو ننګونو او ستونزو سره لاس او ګریوان دي. موږ دلته په ننګرهار کې خلک او مسؤلین مخامخ له یو بل سره کینولي دي تر څو خپلې غوښتنې، پوښتنې او اندېښنې شریکې کړي. دا د خلکو غږ دی او دا ځل هم له ننګرهار څخه. خو تر هر څه د مخه ننګرهار د افغانستان په ختیځ کې پروت ولایت دی. د دغه ولایت مناسب اقلیم د خلکو د ژوند د ودې لپاره ښه زمینه برابره کړې ده. یاد ولایت شمال کې د کونړ او لغمان ولایتونو سره، ختیځ او سویل کې د خیبر پښتونخوا یا پېښور سره، لویدیځ کې د کابل او لوګر ولایتونو سره او سویل لویدیځ کې له پکتیا سره نښتې دی. د دغه ولایت د خلکو ورځنی ژوند په کرنې او مالدارۍ مخ ته ځي. تورخم چې د افغانستان له مهمو بندرونو شمیرل کیږي هم په دغه ولایت کې دی. د خلکو غږ ټیم دا ځل ننګرهار ته راغلی دی. د خلکو غږ خپرونې ته مو له ننګرهار ولایت څخه زه منصور نیازی ښه راغلاست وایم. په پانل کې زما درانه میلمانه دي. د ننګرهار ولایت د امنیه قمندانۍ امنیتي مرستیال مولوي محمد طاهر مبارز صاحب، د جلال آباد ښاروال قاری بلال صاحب، همداراز د ننګرهار د پوهنې ریاست مالی او اداري مرستیال سید محمد صادق هاشمي صاحب او په ننګرهار کې قومي مشر محمد حاصف حنفي صاحب. ورسره جفت دلته د ننګرهار درون ولس هم راغلی ده. تاسو ټولو مشرانو او کشرانو ځوانانو ته ښه راغلاست وایم. خدای مو راوله. درنو میلمنو تاسو ټول هم ستړي مه شئ. مبارز صاحب غواړم چې دا خپرونه تاسو سره پیل کړم. په سر کې د ننګرهار د اوسني امنیتي وضعیت په اړه راته ووایئ. اوس مهال په ننګرهار کې امنیتي حالات څنګه دی؟ څه توپیر یې کړی ده له پخوا کلو سره؟ مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. منصور صاحب، تاسو ته، ستاسو د طلوع تلویزیون ټولو همکارانو ته، مطبوعاتي ټیم ته او ټولو هیوادوالو ته، خصوصا ننګرهار میشتو ځوانانو، قومي مشرانو، د پوهنتون استادانو، محصلینو، ټولو هیوادوالو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وایم. په دوهم قدم کې د ننګرهار امنیتي وضعیت لله الحمد په داسې انداز باندې ده چې له دې ښکاره مثال یې ستاسو راتله، ستاسو دلته پروګرام جوړول، زموږ ولسونه، علما، مشران، مجاهدین، ټول خلک په یو تالار کې، په یو ګروند کې رایوځای کېدل، دا ټول د یو ښه امنیت نمایندګي کوي. تاسو ته، هیوادوالو ته، ننګرهار میشتو ولسونو ته اطمینان او ډاډ ورکوو چې د اسلامي نظام ټول مسؤلین ستاسو د سر، د مال، د ابرو، د عزت ساتونکي او د اسلامي مسؤلیت او مکلفیت. یعنی اوس ننګرهار امن امان ده؟ الحمدلله. راځئ چې د پولیسو دندو یو څه عمق ته ورسو. یو مسله چې په ننګرهار کې مبارز صاحب په د وروستیو کلونو کې، بیا په ځانګړې توګه په وروستیو میاشتو کې یوه اندېښنه بدله شوې ده، هغه په ننګرهار کې د نشهیي ټابلیټونو، بیا په ځانګړې توګه د ټابلیټ کا زیاتوالی ده. تر دې کچې پورې چې ویل کېږي چې په ننګرهار کې هم دغه ټابلیټونه تولیدېږي او جوړېږي، نورو ولایتو څخه هم ورته لیږل کېږي. وضعیت څه دی دغو ټابلیټو په اړه؟ ننګرهار ولایت کې که ټابلیټ کا دی، که زیکپ دی، هر هغه نشهیي مواد چې دلته خلک یې راوړي یا یې خرڅوي، د همدې لپاره اسلامي امارت کوټلې ګامونه پورته کړي دي.
نو دې کې زه درته وایي راسئ د ننګرهار ټول ولسونه ستاسو تلویزیون او ټولې رسنۍ پر همدې باندې قانع دي چې موږ تقریبا تر 10 ټنو پورې نشهیي مواد ګیر کړي سوځولي او هیڅ چاته هم د دې اجازه نه ورکوو چې رایې وړي خرڅ یې کړي تولید یې کړي او زموږ هیوادوال په همدغه مصیبت باندې اخته کړي. یوازې دلته تولیدیږي که له پاکستان نه راځي مشکل یې څه ده؟ ممکن دا هغه ځای چې د 20 کلن اشغال د ګټو یو منبع وله ممکن د لې هم وي له ګاونډي هیوادونو هم راځي خو د دې مخه نیول اسلامي امارت الحمدلله کړې ده او آینده هم هېچا ته اجازه نه ورکوي. یو څه وخت له ننګرهار څخه د ځینو جنایي ټکان ورکوونکو پیښو ریپورټونه راتلل لکه څه موده مخکې چې یو کس په یو کور کې څو کسان یې وژلي وو بیا یې بیخي حلال کړي وو. اوس وضعیت څنګه ده؟ له جنایي اړخ نه یو څه ننګرهار کې تغییر او بدلون راغلی ده؟ الحمدلله په ننګرهار کې د سیاسي اړخه خو 100% اطمینان د جنایي اړخه څه نه څه مشکلات وي طبیعي خبره ده چې دلته 20 کاله اشغال تېر شوی ده دلته 40 کاله انقلاب تېر شوی ده دلته قومونه په بدیو اخته شوي دي دلته خلکو تر مابین مرګونه شوي دي نو په بعضې اوقاتو کې احیانا کله کله انتقامي برودونه کیږي هغه د هغه چا چې هغه د دوی د خپل لاس نتیجه ده خو د اسلامي نظام په راتلو سره د دغو مخه نیول شوې ده او په آینده کې هم هېڅ چا ته اجازه نه ورکوي همداسې کړنې څوک وکړي که احیانا بیا هم هر څوک همدا کړنه کوي هغه به د اسلامي امارت عدلیې او قضایي ارګانونو ته رسما تسلیمیږي. ښه دغه جنایي پیښې به یو څه شخصي اعمال به وي فردي جرایم به وي خو د پولیسو اجرات وروسته له چې جرایم ترسره کېږي د مظنون په نیولو باندې ډېر مهمه ده. په وخت باندې اجرات کېږي هغه مظنون کسان نیول سوي دي. د اسلامي امارت ښهوالی د اسلامي امارت خوبایي او د اسلامي امارت کمال همدا ده چې کله هم او چیرته هم جرم شوی دی د اسلامي امارت مسؤلینو منصوبینو مجرمان پر وخت باندې ګیر کړي او عدلي او قضایي ارګانونو ته سپارل شوي. ډېره زیاته مننه کوم بلای صاحب بیا هم درته راګرځم. بلال صاحب د ننګرهار په اوسنۍ څېره کې په صفایي کې تنظیف کې او په ښاري پراختیا کې څه بدلون راغلی؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. اول قدم کې ټولو نیوز قدرمنو همکارانو امارت اسلامي ملکي نظامي مسؤلینو ملګرو همداشان د غونډې ټولو ګډونوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا چې تاسو ته بهتره معلومه ده چې الحمدلله امارت اسلامي په راتګ سره به یو جلال آباد کې نه بلکې په ټول افغانستان کې ډېر بدلون راغلی دی. لکه مخکې مبارز صاحب خبره وکړه چې په جلال آباد کې امن دی. دا امن الحمدلله په ټول افغانستان کې دی. دا د موږ لپاره یو لوی نعمت دی خو بیا هم د دې نعمت ترڅنګ په هر ولایت کې د امارت اسلامي راتګ سره الحمدلله یعنې د افغانستان په سطحه داسې پروژې روان دي چې یعنې بیخي هغه د چا فکر هم نه ورتللو. خو زه به راشم جلال آباد ته. جلال آباد ښار کومې پروژې چې دي صفایي چې ده دې باندې زه دا خبره کوم چې موږ د 1404 کال لپاره 555 میلیونه انکشافي بودیجه لرو چې هغې نه موږ تقریبا 15 پروژې په پلان کې لرو ساکل چې نیمایي شوي دي بعضې تدارکاتو کې دي بعضې په انجینري کې دي. نو په دې کې الحمدلله موږ د جلال آباد ښار لپاره د داخلي بازار کې 10 ویالې لرو چې که چېرته دغه ویالې ساکل پروژه سرته ورسېږي پروژه تکمیل شي نو دا به د جلال آباد ښار لپاره ډېره صفایي راولي. همدې ترڅنګ د ساکل بودیجې 15 پروژو کې موږ د جلال آباد ښار لپاره پارکونو پروژه لرو چې داسې پارکونه موږ لرو چې هغه به سپین دي شنه به شي انشاءالله هغې باندې به انشاءالله کار کېږي. دې ترڅنګ لایټینګ پروژه لرو چې لایټینګ پروژه کله وشي نو د جلال آباد ښار ته به یو ځانګړې ښکلا ورکړي. نو اوس خو دا کوم پروژې چې دي دا یې کار لاندې دي خو کله چې تکمیل شي تکمیلونه وروسته به انشاءالله جلال آباد ښار لپاره هم د صفایي برخه کې هم د ښکلا برخه کې یوه ځانګړې ښکلا وربخښي. ځینې ستونزې ما ځان سره راټولې کړې دي نورې ستونزې به خلک هم شریکې کړي. یوه اساسي ستونزه په جلال آباد ښار کې دا ده چې په ډېریو مارکیټونو کې پارکینګ نشته او د ښار په منځ کې هم پارکینګ د وسایطو لپاره په اساني نه پیدا کېږي. ښار هم ډېره زیاته ګڼه ګوڼه لري. د دغه اساسي ستونزې د حل لپاره څه ګام پورته شوی؟ دې برخه کې مونږ دا خبره درته کوم چې مونږ تقریبا د مونږ د جلال آباد ښار ساختماني ریاست چې کوم دی ساختمان ریاست مخکې چې کوم شوي دی هغو نه غږېږو خو اوس وخت کې چې کومه یعنې نقشه مونږ عوضه کوو شرط پکې دا دی چې مونږ د نقشې عوضه کول ترڅنګ به
دا مارکیټ زیرزمیني خامخا لري. تر څو چې زیرزمیني پارکینګ ونه لري موږ دغو ته د کار اجازه نه ورکوو. همدې تر څنګ هغه ملکیتونه چې د ښاروالۍ مربوط دي مثلا سپینه ساحه ده اوس هم موږ هغه په قرارداد ورکړی دی د خلکو دپاره چې موټرو پارکینګ استفاده ترې وکړي. دې تر څنګ زیاتره پارکینګونه دا هم شته چې شخصي ملکیتونه دي خو خلکو پارکینګونه ترې جوړ کړي دي. نو انشاءالله وروسته له دې چې کله کوم آبادي کېږي هر مارکیټ پارکینګ ولري نو پارکینګ سره به د جلال آباد ښار ته خلکو ته زیات اسانتیا برابر شي چې هغه ځای کې دوی موټر پارکینګ کړي. ډېره زیاته مننه کوم بلال صاحب، بیا هم درته راګرځم. هاشمي صاحب، په سر کې به زما پوښتنه دا وي چې په ننګرهار کې په ټوله کې موږ څومره ښوونځي لرو، څومره ښوونکي لرو، څومره زده کوونکي لرو په دغه مهم ولایت کې؟ سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. د هر څه نه د مخه قدرمن نیازی صاحب د ننګرهار ولایت د امنیه قمندانۍ حاجي مبارز صاحب، مرستال صاحب، ښاروال صاحب، قومي او مخور سپین ږیرې او د تالا ټولو ګډونوالو، علمي قشرونو، متدینو، ولسونو، ځوانانو، سپین ږیرو، علماو، السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته. خوښه او خوشحاله یو چې په داسې یو برنامه کې شرکت کوو چې هغه موږ د ولس سره مخاطب یو او هغه خدمات چې اسلامي امارت ترسره کوي هغه د خپل ولس سره ستاسې د لارې بلکې د ټول افغانستان سره شریکېږي. الله تعالی دې ستاسې دغه نیت او هر قدم په حسناتو کې حساب کړي. راځو دې خبرې ته چې قدرمن نیازی صاحب تاسې پوښتنه وکړه د 1404 کال منظور شوی تشکیل د ننګرهار ولایت د معارف ریاست، که هغه اداري دی او که تدریسي دی او که خدماتي دی، ټول منظور شوی تشکیل چې دی هغه 23,992 کارمندان دي بالفعل معاشدهي او همدارنګه د شاګردانو احصایه چې ده د امارتي مکاتب یا دولتي او د خصوصي مکاتبو په شمول باندې 8 لکه او څه د پاسه 8 لکه احصایه د شاګردانو ده. یو څه اساسي ستونزو ته ورشو. هاشمي صاحب، یو ځل چې ورغلي وو د تورخم ته د کډوالو په خاطر باندې په د مسیر کې د مومندرې په لاره باندې ما یو ځای ولیدل چې دغه سرکونو په منځ کې دغه شاګردان هلته ناست وو په ازاده فضا کې. ښه د ښوونځیو لپاره د ودانیو نشتون یو اساسي ستونزه ده. بیا داسې یو مسیر کې د سړک په منځ کې شاګردان کینی دا یو منفي تصویر ښکاره کوي. یو څه بدلون راغلی ده، تغییر راغلی چې ودانۍ جوړې شي ښوونځیو ته؟ قدرمن نیازی صاحب، د امارت د راتګ سره الحمدلله د تعمیر د جوړېدلو کچه چې ده هغه یو څه فیصدي اضافه شوي. تقریبا اوس زمونږ جوړ شوي تعمیرونه چې دي موجود تعمیرونه چې د هغې وضعیت چې دی ښه برابر دی. 1540 تعمیرات موږ لرو او کمبودي چې لرو د کمبود کچه هم لله الحمد موږ د امارتي خپله د انکشافي کومه بودیجه چې ده هغه ترمیماتو کې د هغې نه هم یو څه اندازه کار کړی او همدارنګه د داخلي مؤسسات او خارجي مؤسسات د دوی سره هم په هماهنګۍ باندې دغې اندازې ته رسېدلي یو. کمبود ښوونځي موږ چې بالفعل لرو 202 تعمیرونه موږ د کمبود سره مخامخ یو. دغه کوم مکتب چې تا یاد کو تقریبا د تیرې سې شنبې په ورځ باندې د خدمات مدیر مې راوغوښته مالاقلا دومره وکړو چې هغه د ولسونو سره موږ ډېره زیاته نږدې نه مو سره د پوهنې امیر په توسط باندې موضوع شریکه کړي. هلته چونکې ځمکه د کانال ده، انتقال د ځمکو د خپل پروسیجر لري، پروسه لري او دا کلي او ولس چې دی هغوی خپلې شخصي ځمکې چې کومې لري هغوی وقف کوي نه. دغه موضوع د تېرې سې شنبې په ورځ خدماتو مدیر ته مې وویل، بیا مې د پوهنې امیر هم راغوښتی وم د ولس سره وګوره چې یو ځای موږ ته په واک کې راکړي او داسې یو ځای چې هغه کواله ولري نو انشاءالله چې موږ به ورته د خیمو انتقال به موږ کوو، د دې وضعیت نه به یې راوباسو. نو دا داسې د کانال په ځمکه کې ناست او دا پلان هم شته چې بالاخره له اول ګام نه کله ځای بیا خیمو تل د خیمو نه یو پوخ مکتب ته انشاءالله العزیز خامخا به یې ولې نه.
ډېره زیاته مننه کوم. حنفي صاحب یو عمومي پوښتنه به وکړم، بیا به نورو پوښتنو ته هم ورشو چې د قومونو وضعیت دلته په ننګرهار کې څنګه دی؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. د لمر او طلوع تلویزیون قدرمن خبریال نظیر صاحب، شروال صاحب او مبارز مولوي صاحب او اداري مرستیال، درنو علماو، سپین ږیرو مشرانو، د ګذر وکیل صاحبانو، ټولو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. علیکم السلام. جناب ناجیه صاحب، مسؤلین خو وګړېدل، د دوی عمرونو کې د الله برکت واچي، رښتیا هم همداسې مشکلاتو د حل دپاره دي. خو په ننګرهار کې چې ټول افغانستان خو بیا د مشرقي زون په ډېرو قومونو باندې تقسیم شوی دی او په قومونو باندې پوښل شوی سرحدي ولایت دی. د قومونو حالات داسې دي چې موږ ډېر کوشش کړی دی چې د اسلامي امارت د ننګرهار د قبایلو چارو ریاست سره ډېر همغږي ولرو. هغه په دې منظور باندې چې موږ قومونه لکه څنګه چې په خپلو کې منسجم یو، باید د اماراتو او د دولت او د قبایلو د ریاست سره هم همداسې منسجم پاتې شو. موږ ډېرې ستونزې کوشش کوو چې په قومي لحاظ باندې حل کړو، په قومونو کې خبره پرې وکړو. د هغې دپاره په هر قوم کې یو مشورتي کمیسیون ټاکل شوی دی. په مختلفو قومونو کې په خپلو په منځونو کې د ننګرهار قومونه خپلو کې جرګه کوي، مرکه کوي. هغه قوم چې ورته ستونزه پیدا شي په ساحو کې، په سرحداتو کې، په دې کې، نو هغه د بل قوم نه د هغه د ستونزې د حل غوښتنه کوي. دا زموږ د دې قومونو جوړښتونه دي. زه د دې قومونو په نمایندګۍ د دې قومونو د مشرانو هم د زړه د اخلاصه مننه کوم. د دولت او د حکومت او د افغانستان د اسلامي امارت سره موږ بیا ارتباطات مو دلته له ولایتي ادارې سره نږدې دي، ښه دي؟ یو مسله او بل دا هغه پرېکړې چې تاسې په قومونو کې کوئ چې د شریعت او د اصولو د قانون په رڼا کې دلته ولایتي اداره هم دغه په پلي کولو کې درسره مرسته کوي؟ موږ کوشش ډېر کړی دی چې هغه موضوعګانې چې زموږ په ولایتي ادارو کې دي، د ولایتي ادارو مشران هم زموږ داسې قومي خلک دي، د جرګو مرکو خلک دي، هغه مسله ته بیا موږ اخلو. کوشش کوو چې په خپلو منځونو کې هغه مسله حل کړو. د دویم غوښتنه هم دا ده چې تاسې هغه مسایل چې تاسې په خپلو منځونو کې حل کولی شئ، دا بهتره خبره ده چې حل یې کوئ. ځکه یو خو موږ کوشش کوو چې دوی باندې بوج کم کړو، بل کوشش کوو چې خپل قومي سیستمونه روغ او جوړ صحتمند وساتو. ډېره زیاته مننه کوم. مبارز صاحب، ورپسې خلکو ته څو پوښتنې به د خلکو راواخلو. دا خبرونه هم د تاسو لپاره ده، که پوښتنې لرئ دا د مسؤلین ټول ناست دي، څو پوښتنې به له خلکو نه راواخلو. مهرباني حاجي صاحب، تاسو مهرباني وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. زه عبدالناصر حیدري یم، د اتمې ناحیې د یو ګذر وکیل یم. مونږ خپل د هغه ساحې یو ستونزه چې هغه پورې تړلې تقریبا 100 ولایتونه دي، هغه زمونږ د چلمتري سړک دی چې زما په یاد دی پروس کال هم مشرانو دغه خبره احساس په همدغه برنامه کې د خلکو غږ برنامه کې یادول شوی و، خو متاسفانه دې باندې عملا کار شروع شوی نه دی. هغه کې محترم محمد صاحب د ولایت هم ناست و په هغه کې، او مونږ مشرانو څو ځلې د ولایت مقام ته، همدارنګه د ښاروالۍ مقام ته، د فیض امیر ریاست مقام ته وړاندیز کړی دی. دغه موضوع زموږ لا انحله پاتې دی. دغه اساسي او حیاتي سړک زموږ لپاره دی چې دغه سړک د چلمتري باید جوړ شي. بله پوښتنه زما وړاندیز زما محترم مولوي صاحب مبارز ته دی. زموږ اتمه ناحیه ډېر لویه ساحه ده، دا تقریبا په 2 ناحیو باندې تبدیل شوی دی، خو تر اوسه پورې تشکیل یې نه دی راغلی. مونږ چې دلته څه ستونزه لرو د امنیتي بخش کې، نو دلته مونږ وړاندیز دا دی چې دا باید 2 حوزې شي. تاسو دغه حوزه په دغه پلان کې نیولی دی او که نه دی نیولی؟ که نیولی دی څو فعالیږي؟ ډېره زیاته مننه کوم. حاجي صاحب، یو تاسو هم راځئ. بسم الله الرحمن الرحیم. پاچا صاحب، تا موږ سره ډېر وعدې کړي، خو یو هم تطبیق شوی نه دی. ګوره، د عبدالوکیل مکتب نه دروازه لري، نه اشدار لري، نه ښه لري، نه بد لري، هیڅ شی پکې نشته. بیاشي مکتب ما سره نږدې ده، هغه هم همدغسې په همدې حال کې دی. زموږ اولادونه په دې ژمي کې بې اشداره، بې دروازه او بې شیشه پکې پروت ده. ستا نه زه غوښتنه کوم، ته معنوي پلار یې، وعدې دې ډېر کړي، خو هغه ګوره تطبیق نه شو. زه تا نه غواړم دا شی ته مسؤل یې، ځکه چې موږ د ننګرهار نمایندګانو سپین ږیري موږ نه خلک غواړي
بله د امنیتي پروګرام امنیت الحمدلله بالکل امنیت دی، امنیت په محبس کې هم دی، سکون په محبس کې هم دی، خو خلک بېروزګار دي، ځوانان ټول نشیان شو، دې ته روزګار په کار دی، دې ته کار په کار دی. دا د دې ولس خلک دي، د دې ولس خلک دي، دا چېرته لاړ شي؟ بله ښاروال صاحب نه پوښتنه کوم چې دا القوي سړک څه وخت جوړېږي؟ د دې په تمه یو صاحب نور پروژې د پلی شوي، الله دې تا ته اجر ورکړي، ننګرهار ته متوجه یې، نور هم درنه خلک کار غواړي ښاروال صاحب. ځکه ښاروال صاحب چې ننګرهار همیشه بهار دی، ټول سیلانیان دې ښار ته راغلي دي، باید ښه تصویر لاړ شي، نور هم درنه کار غواړو، الله دې تا ته اجر درکړي. السلام علیکم ورحمت الله. ډېره زیاته مننه کوم. وربشو دې خو خلکو ته لرې اخیستنه یو ځوان راواخلو، بیا به یې بیا هم راځو څو وارې راځو. بسم الله الرحمن الرحیم. عرفان الله صافی یم، د ننګرهار پوهنتون د ژورنالیزم د پوهنځي محصل. لومړی پوښتنه مې د پوهنې له امیر صاحب څخه دا ده چې د ننګرهار پوهنتون ته مخامخ د رونټۍ سیمه کې داسې مکتبونه شته، دوی په خپلو خبرو کې یادونه وکړله چې تقریبا 8 لکه مکتبونه ودانۍ جوړې شوي دي، ولې دلته د ننګرهار پوهنتون مخې ته یو مکتب دلته شتون لري چې هغوی په خیمو کې درس وایي. خیمې هم داسې حال ته رسېدلي دي چې لمر ورستې کړي دي او په اوړي او په ژمي کې هم د دغه خیمو لاندې دوی زده کړې کوي، یعنې هغه ناسم چاپېریال. موږ د مطالعې لپاره چاپېریالونه لري چې منظم چاپېریال باید موجود وي تر څو خلک ښه مطالعه وکړي، ولې دلته چاپېریال ډېر غیر مناسب دی. موږ تاسو یادونه وکړله چې کار شوی دی، ودانۍ جوړې شوي دي، خو ولې دلته چې مثلا دغسې یو ساحه کې قرار لري چې مخامخ د پوهنتون دی، یو رسېدلې ساحه ده، خو بیا هم مکتب ودانۍ نه لري او خلک په ناسم وضعیت کې زده کړې کوي. دویمه پوښتنه مې له معاون صاحب څخه دا ده چې د امنیت په برخه کې څه وخت مخکې دغسې هغه فرمانونه راغله چې د پټاقۍ الوزول یا هغه په ودونو او خوشحالیو کې چې پټاقۍ الوزول کېږي د 9 بجو څخه وروسته به دغه عمل نه ترسره کېږي، ولې بېګا نه بل بېګا 12 بجې د شپې دغه شان اوازونه په همدې ښار کې رامنځته شو چې موږ په خوب باندې ویده وو، هغه درسونه هم پای ته ورسېدل، په خوب باندې ویده شوي وو، خو دغسې درزارې او دغسې د پټاقیو درزارې رامنځته شو، موږ ویلې خدای مکه په ښار په منځ کې انفجار وشو، بل دغسې برید رامنځته څه وشو. کور دې ودان، ډېره زیاته مننه کوم. یو بله پوښتنه مې اخلو د حاجي صاحب، بیا به لاړ شو ځواب ته بیا راوګرځېږو. بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ د ښاروال صاحب څخه غوښتنه ده چې د بیسودو پل نه تر کامي پوله پورې دغه سړک کې تقریبا ټول قومونه ډېر د ګاډو د ازدحام له وجې لاس په ګروان دي او دغه سړک که چېرته 2 سړکه شي، ځکه چې دغه منطقه باندې دغه سړک باندې د ننګرهار د کونړ او د نورستان 2 ولایته به پروت دی او د ګوشتې د خیوي چې چپرهار دغه 2-3 ولسوالیګانې به هم پروت رفت آمد لري. بناهن دغه سړک د بیسودو پل نه تر کامي پوله که چې 2 سړکه شي نو دا به زموږ د قومونو خوشحالي پیری شي. کور دې ودان په خیر سلامت اوسئ. مبارک صاحب وربشو د پوښتنو ځوابونو ته. اول حاجي صاحب وویل چې په دغه 8مه ناحیه کې وایي باید دغه ساحه 2 حوزې شي، آیا څه پلان ورته شته؟ مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. د حیدري صاحب کومه پوښتنه وکړه چې 8مه حوزه غټه ده په 2 حصو باندې سي. یقینا حوزه د ننګرهار په حوزو کې په ولسوالیو کې 8مه حوزه درزه ساحه ده. تقریبا زه په ګرځېدلی یم 2 ساعته د موټر لار ده له بیسودو چې ځې بیا تر خیوې بیا بیرته تر قاسم آباد ته تر دغو ساحو پورې. خو موږ په مجموع کې د ننګرهار د 2 حوزو غوښتنه پیشنهاد مو وزارت ته لیږلی ده، د 8مې حوزې په رابطه باندې د 9مې حوزې په رابطه باندې چې هلته سرخدیوال ورودت راسرځېدی نو وزارت ته مو خبره کړې ده، کوشش مو روان ده او همدې باندې خوښ یو چې همدا حوزه په 2 حصو باندې سي. موږ ته ګټه دا ده زموږ په تشکیل کې زیاتوالی راسي، ستاسې د سر د مال د ابروی د عزت لپاره زموږ امنیتي پرسونل زیات شي. یو بله پوښتنه مبارک صاحب دا وه چې هغه ځوان مطرح کړه چې په داسې حال کې هدایت شوی و چې باید شپه مهال یو ټاکلي وخت نه یې خواته پټاقۍ ونه کارول شي، خو وایي چې بله شپه 12 بجې دلته په ننګرهار کې خلکو له پټاقۍ نه کار اخیستل څه اقدامات شوي بیا بېرته د امنیت قومندانۍ لخوا. هغه محصل لور چې کومه پوښتنه وکړله یقینا پټاقۍ انفجارول او بې وخته پر وخت باندې منع که مناسبه وي. زموږ د ننګرهار ولایتي ادارې خصوصا امنیتي مجاهدینو ته موږ هم دا خبره مخته کړې وه چې په یو حالت کې به هم د پټاقیو د انفجار ته اجازه نه ورکوه. کله چې وزارت ته فیصله وکړه هلته حکم وکاوه نو بیا مو د حکم په بنا باندې تر 9 بجو پورې چاته خبره نه کوو.
خو له 9 بجو ایسته مو په بار خبره کړې د هر هغه څوک چې د همدې دغه اصولو څخه مخالفت وکوي زموږ امنیتي مجاهدین په همدې باندې مکلف دي او د ده د مسؤلیت چې هغه خلک ګیر کړي رایې وړي او بندیان یې کړه. خو یوه خبره په مجموع کې له ولسونو څخه کوم، په هره پټاکۍ والا پسې، په هر واده والا پسې، په هره ناوې والا پسې، په هر ځم پورې امنیتي مجاهدین نشي رسېدی. تاسو مشران یاست، تاسو مسؤلین، دا ستاسو خلک دي، ستاسو په کوڅه کې د عامه پوهاوی وکوئ چې دا د ولسونو په ضرر ده، دا د مریضانو په ضرر ده، دا د بوډاګانو په ضرر ده. که یو طرف ته له موږ سره عامه پوهاوی مشران او د مساجدو خلک را سره وکوي، په دوهم قدم کې موږ امنیتي مجاهدینو ته خبره کوو چې هېڅ چاته هم د دې اجازه نه ورکوو. درېیمه خبره بیا دا ده چې که احیانا موږ کله هم همداسې څوک راوړو د ټولې محلې خلک پسې را روان وي، هم وکیل صاحبان را روان وي، د جومات ملای را روان کړی وي، د ولایتي ادارو خلک را روان شوي، زموږ هم د سترګو اوبه وله را ایستلې وي. نو له دوی مو دا غوښتنه ده که څوک له 9 بجو ایسته د همدې کار مخه دغه وکوي، سرغړونه وکړي، موږ یې راوړو. له تاسو مو غوښتنه نه ده بیا د خلاصون لپاره مه پسې راځئ، په دوهم قدم کې عامه پوهاوی وکړئ چې د دې له اصل سره یې مخه ونیول شي. ډېر خلک راځي ننګرهار ته د چکر او تفریح لپاره، یو پیام به خلکو ته هم ورکوي چې که راځي دې خواته د اصولو قوانینو ته غاړه کېږدي، لکه دغه غیر قانوني وسلې راوړل یا نشي ټابلیټونه کارول یا دغه پټاقۍ کارول، چې هغوی هم دې خواته راځي هغه نظم ته لږ زره پابنده واوسي. ستاسو د طلوع تلویزیون له تېرې که ټولو هېوادوالو ته اطمینان او ډاډ ورکوي چې ننګرهار د سیل ځای ده، ننګرهار د ادب ځای ده، ننګرهار د ګرځېدو ځای ده، ننګرهار د هېواد په سطحه له کابل نه وروسته 2 ولایته راشئ الله مو راولئ. خو یوه خبره را سر ساتئ چې د اسلامي نظام په اصولو کې دلته راځئ. کله چې هم د ننګرهار ساحې ته داخلېږئ د اسلامي نظام چې کوم اصول دي، د کارتو په رابطه، د غیر قانوني سلا ګرځولو په رابطه، د نشهیي موادو د راوړلو په رابطه، نور هغه څه چې زموږ هېواد ته نظام ته تهدید وي، د دوی مو همدا غوښتنه ده چې همدا کار مه کوئ، د اسلامي نظام په چوکاټ کې د اسلامي نظام د هدایاتو مطابق راسئ، ستاسو د ټول څه حفاظت به موږ ډېره ډېره زیاته مننه کوم. نورو پوښتنو ته به هم راوګرځېږو. عزتمندو لیدونکو ارزو دمې ته، له دمې وروسته د خلکو غږ خپرونه له ننګرهار څخه دوام لري. د خلکو غږ خپرونې ته بیا ځلې له ننګرهار څخه ښه راغلاست. ټولو نیوز په دې مینځ کې د یو ارتباطي پل حیثیت لري. مسؤلین او خلک مخامخ له یو بل سره کینوي تر څو دوی په خپلو کې خپلې لاسته راوړنې او پوښتنې شریکې کړي. بلاسب ډېرې پوښتنې وې چې ښاروالۍ ته راجع وي. اوله پوښتنه دا وه چې 40 متره سړک د اتمې ناحیې په ساحه کې وایي کار به کېږي، ترسره کېږي که نه کېږي، ځکه وایي مخکې ژمنه وعده شوې وه. بیا به نورو پوښتنو ته هم ورشو. دې په هکله زه دا ویلی شم چې حیدري صاحب پوښتنه وکړه، جامع غازي صاحب پوښتنه وکړه، دواړه پوښتنې په یو جواب کې مطرحېږي. هغه سړکونه چې هغه د ښار نه وتلي عمومي سړکونه دي دا مربوط دي فایدامي جوړېږي. نو موږ نشو کولی چې په هغې کې موږ خپله بودیجه مصرف کړو یا په پلان کې ولرو. د یو لنډ مثال دغه در کوم چې موږ سږ کال د 1404 کال لپاره په پلان کې د میدان یاوې عمومي سړک نیولی و، خو بیا چې کله مونږ هغه پلان کې نیولی و منظورې ته مو لیږلی و، د فایدامې ریاست نه مونږ ته مکتوب راغلی و چې دا د مونږ مربوط جوړېږي، تاسو په دې کې مصارف یا کار مه کوئ. نو دغه هم د کوم کامي پل د عمومي سړک چې د بیسودو پل نه کامي پل پورې دغه سړک هم خلقوي سړک، په دې کې مونږ خپله بودیجه نشو مصرف کولی، دا مربوط دي فایدامې جوړېږي. هم د القوي سړک مثلا هم د کامي پل. نور اساسي غټې پروژې دلته په جلال آباد کې شته چې تر لاس لاندې او خلکو ته ژمنه او وعده شوې وي او اوس یې مژده د خلکو لپاره وي چې دا به کار به ختمیږي او ګټې اخیستنې ته به سپارل کېږي. الحمدلله مونږ پروژې لرو په ټولو کې. اولینه پروژه مونږ د حلقوي سړک ده چې ځنګل باغ نه شروع کېږي ثمرخیل ته رسېږي. دا د جلال آباد ښار دپاره یوه غټه پروژه ده او ښه پروژه ده. کله چې دا پروژه سر ته ورسېږي نو د جلال آباد ښاریانو دپاره یا د بلکې ټول افغانستان ولس دپاره، ځکه چې دا ترانزیټي لاره ده، په همدې سړک باندې تورخم ته خلک رفت آمد کوي. نو دې پروژې باندې مونږ شروع وکړه، اختتام وکړه، خو مشکل په دا کې دی چې ښاروالي په خپله دومره بودیجه نه لري چې هغه د سړک تکمیل کې سر ته ورسوي. خو بیا هم د مسیر تېرولو په خاطر چې مونږ مسیر تېر کړو، مونږ بعضې ماشینګري د کلوردونه وغوښته چې هغوی موږ سره همکاري وکړله. نو هغې باندې مونږ تقریبا 4 کیلومتره مسیر تېر کړی چې تقریبا 4 کیلومترو سړک مسیر تېرولو وروسته همدا ماشینګري د کلوردو په خپله په کار شوه، سلنګونو کې کار شروع و، هغې ته رانه بوتله.
خو بیا الحمدلله سا کله مونږ د شرولۍ دپاره نوې ماشینګري خریداري وکړله نو انشاءالله امید شته چې په همدې هفته کې د 4 کیلومتره نه مخته نور کار بیا شروع شي. نو په دې مسیر کې زیاتره کورونه راغلي دي، هغې ته مونږ عامه په هوایي کړی اعلانات مو کړي دي، وکیل ګزاران صاحبان سره مو ناستې کړي دي. نو د دې میډیا له لارې موږ هغو ته بیا هم دا خبره کوو چې کوم د سړک په مسیر کې کورونه راغلي دي هغه تخلیه کړي تر څو موږ ته په هغه کې مزاحمت ونه کړي. نو دا د جلال آباد ښار دپاره یوه غټه پروژه ده. همدې تر څنګ ما مخکې خبره وکړله چې جلال آباد ښار دپاره موږ الحمدلله د جلال آباد ښار په داخل کې لوی ویالې په اساسي ډول سره چې RCC لښتې به وي، سلبونه او جالیانه به لري، نو د غټه پروژه ده به تکمیلیږي انشاءالله. د لایټینګ پروژه ده چې داوطلبي شوې، ګټونکی برنده معلوم دی چې په لنډ وخت کې به هغې باندې کار شروع کېږي انشاءالله چې جلال آباد ښار ته به ځانګړې ښکلا ورکوي. همدې تر څنګ موږ د سوداګرو سره ناستې کړي دي. سوداګرو سره په ناستو کې موږ ته اطمینان او ډاډ راکړی چې یو مثال یې دا ده چې څومره مخکې تقریبا یوه هفته مخکې د درونټې په سیمه کې یوه دروازه چې په اساسي ډول سره جوړېږي د 8 نه تر 10 میلیونو پورې مصارف ورباندې راځي چې یو ملي تجار دی حاجي صاحب شاولي هغې په غاړه اخیستی دی. انشاءالله هغې باندې کار شروع کېږي. دا د جلال آباد دپاره یو لاسته راوړنه ده. نو موږ نور هم انشاءالله د تجارانو سره ناستې کوو، وعده مو ورکړی، دعوت کړي مو دي تر څو د شرولۍ تر څنګ دوی موږ سره ودرېږي، جلال آباد ښار ته یو ځانګړې ښکلا ورکړو. هر کله چې دغه د ننګرهار یا د جلال آباد نوم اخیستل کېږي بیا د هر چا په ذهن کې دوه تصویره راځي. یو ډېر ښه مثبت او ښه تصویر ده چې دا د میلو د چکر ولایت ده، همیشه بهار ده. یو تصویر چې لږ ځورونکی دغه دا ده چې په دا جلال آباد ته ننوځي دا د ریړیو دا د ریکشاو یو بیروباري او د خلک چې د واټونو سړکونو باندې ځان ته کاروبار جوړ کړی ده، د دغه لپاره د یو نظم رامنځته کېدو په برخه کې څه پلانونه لرو؟ دا شته د مشکلات، خو زه دا ویلی شم چې جلال آباد ښار د کوم وخت چې جوړ شوی یا مثلا پلان شوی دی د 5 لکو خلکو دپاره جوړ شوی. اوس الحمدلله 15 میلیونه خلک په دې کې یعنې کاروبار کې رفت آمد کې اوسیږي. نو جلال آباد ښار دپاره موږ الحمدلله د امارت په سطحه یعنې اراده لرو، تصمیم لرو چې هغه ځمکې د جلال آباد ښار نږدې چې کوم مربوطې ځمکې دي دا یا د تاسیساتو مربوط دي یا د کانال مربوط دي یا د زراعت مربوط دي، تر څو دغه ځمکې موږ ته انتقال نه شي موږ نشو کولی چې ښار دپاره پلان جوړ کړو، بیا یې تطبیق کړو، ښار ته ښکلا رامنځته کړي. هغه ګډوډي چې مثلا تا مخکې خبره وکړه چې رشکې دي یا مثلا کراچیانې دي، د دې لپاره د ښاري نظم کمیسیون جوړ شوی چې ښاري نظم کمیسیون خپل اجراعات کوي. خو بیا هم دلته خلکو ته چې وګوري غربت دی، دې په اساس زیات بوج نه ورباندې راوړو، خو بیا هم موږ د ښاري نظم کمیسیون په هر هفته کې ناسته کوو، خپل اجراعات کوو، دې ته عامه پوهاوی کوو. کوشش مو دا ده چې دې دپاره ځانګړي ځایونه پیدا کړو، هم اډې پکې جوړې کړي، هم دغه کارچوانان انتقال شي هلته د ازدحام رقم شي. وخت ته به اړتیا لري انشاءالله. ډېره زیاته مننه کوم. هاشمي صاحب ډېرې پوښتنې مې چې تاسو ته هم راجع وې. اول دا ده چې وایي ډېرې ژمنې کوئ یا تېرې خپرونو کې وایي هم وایي داسې ژمنې شوي وې خو نه دي عملي شوي دي. عبدالوکیل په نامه فکر کوم یو مکتب یې وښودل چې شیشې نه لري، کړکۍ نه لري، په یو بد حالت کې. بسم الله الرحمن الرحیم. د زمونږ هیوادوال او وطنوال بالخصوص د ننګرهار جغرافیه دا خو دې ټولو ته معلومه ده او موږ د بودیجې کوم حالات چې دي هغه صرف ترمیمات دي. خو تاسې یقین وکړئ چې د 1404 کال دپاره چې کومه بودیجه ځانګړې شوې ده عموم کې هغه 2 میلیارد او 699 زره 99 میلیونه او 8 لکه او 902 روپۍ. دا عمومي بودیجه ده، هم د معاشاتو ده، هم د ترمیماتو ده، هم د اجناسو د خریدارۍ دې کې خپل دغه شته دي. 18 میلیونه بودیجه موږ ترمیماتو ته تخصیص کړي. په دې 18 میلیونه بودیجه کې همدغه ملک صاحب چې زه ځان سره وباسم د ښار نه لږ د باندې او د سارک نه یې راواخلي او تر لالپورې پورې، نو په دې کې موږ سږ کال 8 پروژې پلان کړي دي چې یو په 1403 کال کې د لالپورې ولسوالۍ کې 3 مکتبونه دا خوا هېواد نه ویشتلی شو چې تقریبا 2-3 کسه شاګردان هم پکې زخمیان وو. نو تدارکاتي پلان کې مغه ونیول، نو په لالپورې کې 4 مکاتب جوړیږي، 2 په درې نور کې د خیر غره باندې جوړیږي. همدارنګه د خارجي او داخلي مؤسساتو د خوانه موږ دومره اندازې ته کوشش کوو کشکې چې دلته اوس مصطفی مولوي صاحب د یو مؤسسه ده د یونیسیار
تیر کال باندې راغله او د 2.5 لکه ډالرو پروژه وه ورسره په چیراګام کې تطبیق کوله تفاهمنامه نه وه. دا خو هغه اصول دي چې سړی مراعات کړي. خو دا چې موږ څه کړي د ننګرهار دپاره او مرستیال والي صاحب ته ویل چې قاطع راجع که راته اوس په چیراګام کې 3 تعمیره بهترین روان دي بر په چیراګام کې دا ما ماسین لاسه ترسره کېږي. دویمه غټه خبره دا ده چې زمونږ او ستاسې د کورونو اشدارې چې کله کور جوړ کړو اشدارې پکې ولګو هغه بیا نه ماتېږي هغه بیا جوړېږي که نه. او د مکاتبو اشدار یا پلخې جوړول په کار ده چې زمونږ استادان هم یو ښه پوهاوی ورکړي شاګردانو ته. او بیا بالخصوصا دغه والدین موږ مکتبونو کې شوراګانې لرو ښه شوراګانې لرو. د ننګرهار لیسه کې څه ستونزې او مشکلاتو د 10 لکه روپو په افغانو باندې د شورا چې د فعالیت یې ترسره کړو ننګرهار لیسه کې. نو د ښار مکاتب زمونږ د ترمیماتو په اړخ باندې دومره دغه نه ګڼو اشد ضرورت څومره چې په اطرافو کې ډېر زیات دی. ځکه هلته د شنه اسمان لاندې خلک ناست دي درس او تعلیم کوي. تیر یو میاشت مخکې مې سفر کو دیبالا ته یو خیریه بنسټ نه مې غوښتنه کړې. نو هلته په دیبالا کې اوس تقریبا 6 تاکه مکتب ابتدایي ده. بس هغوی را سره منښته وکړه الله دې جزای خیر ورکړي. زمونږ کوشش دا دی چې د په خپلې بودیجې باندې چې څه کېږي هغه خو به انشاءالله کېږي. خو د بهر نه چې لاسته راوړنه وکړو همدغه ولسونه را سره کومک وکړي تجاران کومک وکړي خیریه بنسټونه موږ سره کومک وکړي معرف کړي. دا خو یو ډېر پراخه اراضي ده او د یو ورور پوښتنه وکړه چې د رنډې په سیمه کې ووایي هلته خیمې دي خیمې هم وایي ډېر زیات وضعیت یې هغې ویل چې 8 لکه مکاتب ما 8 لکه مکاتب نه دي ویلي 540 مکاتبو تعمیرونه دا جوړ شوي دي او 8 لکه شاګردان چې دی ننګرهار کې په زده کړو باندې بوخت دي. نو دغه کوم مکتب چې دا یادوي دا د هغې سره د ارزاقو د ریاست ځمکه ده. نو په هغې کې بېګر د خیمې نه موږ ورته څه نشو کولی انتقال د ځمکو دا ستونزمن وي. د خلکو نیوکې او انتقادات دي د تاسو زموږ سینې ورته پراخه دي بس خلک به نیوکې کوي انتقاد به کوي. ستاسو غوښتنې برعکس دوی نه څه دي له خلکو نه غوښتنه هم ترې دا ده چې موږ سره اوږه په اوږه ودرېږي د یو لاس نه ټک نه خېږي. دا زمونږ بودیجه چې دا د همدې کوم چې موږ ته ناست دي دا ورونه د همدوی بودیجه ده او د همدوی بودیجه ده او مصرفېږي به هم به معاشات د دوی نه اجرا کېږي هم به ترمیمات په کېږي او انشاءالله العزیز لږ صبر او استقامت هم غواړي او ورسره موږ سره کلک ودرېدل غواړي چې اوږه په اوږه را سره ودرېږي نو ننګرهار به د خیره ګل ګلزاري. ډېره زیاته مننه کوم. حنفي صاحب په دغه ننګرهار کې زموږ او ستاسو د وطن د خوږیاڼیو او د شینوارو په دغو منځ کې د بدیو او د دښمنیو ډېر زیات خبرونه او ریپورټونه را رسېږي چې په اکثرو کې ځوانان دي چې قرباني ورکوي او وژل کېږي او قتلونه رامنځته کېږي. د دغو بدیو د مهارولو لپاره څه ګامونه پورته سوي دي؟ ولایت هم تاسو سره همکاري کړې ده قمندانۍ نور مسؤلینو تر څو یو څه کوډونه اصولونه رامنځته شي چې د دغو بېځایه قتلونو مخه ونیول سي. بسم الله الرحمن الرحیم. نظیر صاحب ستاسې د پوښتنې په جواب کې به ووایم یقیني پخوا دغه مسایل په دغه قومونو کې ډېر زیات وو او مشکلات پکې ډېر زیات وو خپلمنځي کې اختلافات او لکه طولاني انقلاب تېر شو په دې ملک باندې د هغه نه ډېر څه داسې جنجالونه پاتې شو. خو اوس یې تاسې هم د دې شاهدان اوسېږئ او یاستئ به د قبایلو اقوامو قبایلو ریاست هم په دې لار کې ځکه هغه د دې خلکو سره ډېر په تماس کې دی. اوس لکه په خوږیاڼو کې شیبان ناست دي چې مخامخ ناست دي دا د ټول د دې شاهدان شو چې بله ورځ په غره کې څه مشکلات وو په خپل منځ کې هغه د سولې د لارې حل کړ. دا پکې 3-4 ورځې پکې دا هم مصروف وو. همداسې د مومندو قوم کې د شینوارو په قوم کې دغه ټول خلک اوس دې ته رسېدلي چې د اسلامي امارات د راتګ نه وروسته دغه شخصي اختلافات چې په خپلو منځونو کې دي دا یو څنګه وغورځوي. موږ په دې باندې پوهېږو او دا قومونه هم په دې باندې پوهېږي نظیر صاحب چې موږ ته ډېر څه نوي را په غاړه دي چې د هغوی دپاره باید تصمیم ونیسو. ډېر څه هغه را په غاړه دي چې د هغې دپاره موږ آمادګي ولرو باید. نو ډېرو قومونو چې اوس ماشاءالله زه ګورم ډېر اختلافات یې شاله اچولي دي او هغه څه اختلافات چې مخکې درته وویل چې هر قوم په خپلو منځونو کې قومي شورا لري. زه هم د مومندو قوم د مرشخیلو د قوم پورې تعلق لرم. موږ هم په هغې یو غټه شورا لرو په هغې کې زه د هغې شورا خپله استازیتوب هم کوم لکه معاون د هغې شورا هم یم.
خو موږ هم همدغسې جرګو مرکو داسې بعضو مثالونه ورکوی چې د بعضو ستونزو د حل د بعضو نویو کوډونو د رامنځته کولو د بعضې فیصلو ځکه معمولا د دې دعواوې او دښمنیو یا د ځمکو په سر دي یا د کورنیو ترمنځ د رقابتو پر سر دي د لپاره چې حل لارې پیدا وي څه کارونه هم کړي دي په دې کې؟ زه به درته یو مثال ووایم د سیابان ناستې د کوټ په تنګي کې د مرچخیلو د قوم او د خپله د مومند قوم د دوی په منځ کې اختلافاتو موږ هم پکې اشتراک وکړه سیابان هم پکې اشتراک وکړه مسله انشاءالله د حل لوري ته لاړله همداسې ما درته مخکې مې یادونه کړه چې په خوږیاڼو کې د بعضې د غره او د دې خپل منځونو کې اختلافات او حدیثیات د ناستې هغوی پکې اشتراک وکړه مسله الله پاک حل کړله او ډېره ښه حل کړله خو زه په عمومي طور هم غواړم نجس صاحب څه خبره وکړم مهرباني یقیني خبره چې زموږ ښار دم د دې قومونو ښار دی د دې زموږ د ښار د خلکو ښار دی د نورو ځینو نه دلته راځي دا یو سرحدي ښار دی شروات صاحب یقیني چې ډېرې هڅې روانې کړي دي او کوي خو دا هڅې چې د دې ښار دپاره دي دا لازمې نه دي لا تر دې دمه کافي نه دي ما لکه تا چې مخکې نجیب صاحب په خپله خبرو کې ویل چې دا ښار له راشو د کراچۍ او د دې ګڼې ګوڼې دپاره د دې د ختمولو دپاره باید یو کره پلان جوړ شي هغه پلان چې لکه اوس زمونږ په بعضې ځینو کې ډېرې اضافه غرفې لګېدلې دي خو هغه غرفې په خپله د همدغې دوکاندارانو د دې خلکو دي خو هغه خلک چې موږ غوښته چې هغه ته سړک ته پراخه شي او سړک ته خوش شو ونه شو تر دې دمه او هماغسې لارې ځکه یو پیښه امنیتي پیښه کېږي یو مجرم تښتي په دې ساحو کې خو امنیتي ځواکونه نشي کولی چې په دغې ګڼ شمېر ښار کې دې ګڼه ګوڼه کې هغې نقطې له ځان ورسوي تر څو پورې هغه اصلي هدف لاسته راوړي نجیب صاحب نو بل بلال صاحب ویل چې دا وخت اړتیا لري پلانونه شته یو څه خلک هم غریبان دي اوس که یو څوک چې بیچاره د ورځې موږ په دې باندې شروات صاحب ډېر نه ملامته کوو زموږ سرحدي ولایت دی موږ د پاکستان سره سرحد لرو نو د پاکستان نه دغه کډوال چې په زوره را ایستل کېږي دا په دې اوسني حالت کې نیم دلته نږدې صاحب پاتې کېږي په دې ښار باندې او دغه ښار د دغې بوج نشي اخیستلی کافي ښار نه دی د دې دپاره نو لکه شروات صاحب چې ویلې نو موږ ته د نوي ښار د جوړولو باید یو پروګرام جوړ شي او دا زموږ غوښتنه د امارتي مشرانو نه ده چې په دې رابطه کې موږ ته بودیجه هم راکړي موږ ته د دې پلان هم راکړي تر څو پورې زموږ ښار پراخه شي او دغه مشکلات زموږ حل شي دا ستونزې باید حل کړو او بل ما ویلې مبارز مولوي صاحب خو ناست دی زموږ داسې وړې امنیتي پیښې کېږي لکه بله ورځ دغه ځکې چې وشوله د ښار منځ کې د دې دپاره باید موږ خصوصي دغه ولرو رابطې ولرو چې هغه د سهار په وخت کې لکه د شپې په وروستي برخه کې دا په دې ساحو کې وګرځېږي پیاده وګرځېږي نه په موټرو کې نو زه فکر کوم چې دغه ستونزه د دې سره حل کېږي او دې کې ورسره انشاءالله موږ هم غږ یو موږ هم ورسره کومک کوو موږ دوی ته اطمینان هم ورکړی دی تر څو پورې چې په دغې ساحه کې په دغې ښار کې د ګذر وکیلان د شورا مشران سپین ږیري علما دا مشران چې په دې ښار کې اوسېږي دوی هم د دې هڅه کوي چې د ځان د امنیت په رابطه او په عمومي شکل باندې ډېره مختلع شي په خیر او سلامت اوسئ نفیس صاحب ورځو خلکو ته یو څو پوښتنې رااخلو بیا به د پوښتنو ځوابونه ولټوو مهرباني دا ماینځ کې بسم الله الرحمن الرحیم په لومړي سر کې ناظر صاحب تاسو ته راغلو میلمنو ته او د ټولنیز ټولو کارکوونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته لومړی پوښتنه مې د پوهنې ریاست د ادارې او مالي چارو مرستیال څخه ده په تیرو څو کلونو کې مو د معلمانو د ظرفیت لوړونې لپاره کوم کارونه کړي دي او په راتلونکي کې به کومې وکړئ دویمه پوښتنه مې د مولوي صاحب مبارز څخه ده چې په چک پوینټونو کې موږ اکثره وینو چې یو عسکر ولاړي او ډېرې زیاتې موټرې ورته بس په دې انتظار په 10 دقیقو 10 دقیقو پورې انتظار کوي چې دته راشي او حتی هغه بیا کتلی څنګه صرف له لرې ځینه ورته ورګوري رکشا او موټر ته تېر شي په 10 دقیقو 10 دقیقو خلک انتظار یې څوک به کار لري څوک به مریض لري خو هېڅ چاته هم اجازه نه ورکول کېږي په پوسته کې عسکر ښه ډېري پولیس ښه ډېري که تاسو لږ دغسې د چک پوینټونو د عسکرو شمېر زیات کړئ دا به ډېره ښه وي او بله دا د قومي مشر نه زموږ دا ده چې موږ اکثره فیصلې چې کومې کېږي نو اول به غریب خلک دي دا خو ټول جنجالونه دي د خلکو د غریبۍ نه رامنځته کېږي نو دوی مچلګه غواړي خلک د ډوډۍ روپۍ نه لري اول به دوی ته مچلګه ورکوي نو هغه مشکل نه چې دی هغه د مچلګۍ پیسې ډېرې شي بیا چې هغه کله ډېرې شي دوی فیصله وکړي هغه فیصله بیا تطبیق کېږي نه همداسې ارزي کې بس بیا سر نه بیا مچلګه جوړه شي بیا پیسې ټولې کړي بیا تطبیق کېږي نه نو له مسؤلینو هم دا غوښتنه ده چې همدغه مچلګې ټول دغه پیسې خلک به همدې خلکو ته ورکړي خو چې دغسې خلک یې صلاحیت ولري او فیصله تطبیق کړي مننه ډېره زیاته مننه کوم په خیر او سلامت اوسئ کول ودان او یو ځوانه پوښتنو کې بیا باید تاسو ته راسو
د تعالی ټولو محترمینو ته السلام علیکم ورحمت الله. زه د عبدالوکیل لیسې یو تن زده کوونکی محمد ادریس یم. د محترمینو څخه زما یوه پوښتنه ده. ستاسو 15 کاله وشو دلته د حکومت کولو، تاسو زموږ د خویندو لپاره د مکتبونو یا زموږ د خویندو د تعلیم په برخه کې داسې کوم سوچ کړی دی یا داسې کوم اقدام هم کړی دی چې زموږ خویندې هغې لاړ شي تعلیم ته خپل تعلیم بشپړ کړي؟ بس همدا یو پوښتنه لرم. بس کور دی ودان ډېره زیاته مننه. یو پوښتنه مو د عیسی واخلو بیا به لاړ شو. بیا هم راځم عیسی محترم، بیا هم راځم. بسم الله الرحمن الرحیم. د امارت اسلامي ډېرو درنو مشرانو، قومي مشرانو، وکیل صاحبانو، د مجلس ټولو ګډونوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. کاش چې نن دلته مرستیال والي صاحب وای. زما دا غوښتنه د هغه نه وه خو مبارز مولوي صاحب سته. مولوي صاحب مبارز د موږ زیاتره ځمکې که څومره شخصي دي نو زیاتره دولتي دي. په دغو کې داسې خلک ستاسې په 2 بسپو کې 3 بسپو 15 بسپو کې کورونه جوړ کړي دي. 50 کاله 80 کاله کېږي پکې اوسېږي، خو اوس دغه کورونو والا یو کاګل ته هم نه پرېښودل کېږي. دا تېر وخت کې زلزله وسوه، زموږ 4,000 3,000 ولسونه ټول شهیدان سول. دغسې اوس دغه زلزلو دغه کورونه خراب کړي دي. نو په دغه اساس باندې خصوصا د کانال د ځمکو په حساب باندې یو کاګل ته هم یو کورنۍ نه پرېږدي، یو کاګل ورته ورکړي. دا ډېره یو اساسي ستونزه ده. موږ تاسو ټول افغانان دا مو شریک وطن ده. هر افغان دا حق لري چې یو د استوګنې ځای په خپل هیواد کې ولري، هغه که دولتي او که شخصي. په دې هغه بله خوا ته نشي تللی. په دغه کې مې یو خاصه توجه غواړم د څو پر دغه خلکو ته اجازه ورکړي، که چېرته دا اجازه ورکړي یو اساسي کار دغه خلک وکړي په 2 بسپو یا 3 بسپو کې. خیر او سلامت اوسئ. یو بله پوښتنه اخلم، ډېره لنډه، هماغه اخر کې یو نفر ناست ده، ډېر په لنډه توګه یې مطرح کړه. بسم الله الرحمن الرحیم. اول د مبارز مولوي صاحب نه مې دا غوښتنه ده د پټاکۍ په باره کې که تاسو داسې یو تصمیم د مشرانو سره شریک کړئ چې دا د 9 بجو پورې هم چې کومې وعدې تاسو د ولس ته ورکړي دا بندې شي ښه به وي. ځکه دې چې بندې شي بیا به دې کې څوک تر 10 او تر 11 بجو پورې به ډزې نه کړي. او د ښاروال صاحب نه مې دا غوښتنه ده د مقام خان د ولس په نمایندګۍ باندې دغه د موږ سړک چې ده د نیر نه پاس دغه انګورباغ چړۍ نه چې پاس وخیځي چپ لاسه دا کوم سړک چې تاو شوی ده دغه سړک په خرابېدو ده او ډېر زیات اوس حالات خراب دي. نو دا په اوس کم امکاناتو باندې انشاءالله جوړیږي که دغه کې تاسو موږ سره هغه وکړئ، مرسته وکړئ او د ټول ولس دا غوښتنه ده چې دا سره موږ ته جوړ شي. ډېره زیاته مننه کوم. خیر او سلامت اوسئ. وربسو د دې پوښتنو ځوابونو ته مبارز صاحب په سر کې یو ځوان وویل چې په دغه چک پوینټونو کې وایي خلک ډېر زیات درېږي او په داسې حال کې چې داسې کلکه څارنه هم نه وي، یوازې وایي سر ښکاره کوي، ورته وایي چې ځه بېرته لاړ شه. څه بدیلې لارې وایي ورته شته؟ مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. یقینا دغه مشکل لکه دا کوم ځوان چې وکړ دا یقینا موږ هم لیدلی دي. وضع بله وضع ده. زموږ ما درته وایي چې موټران خلک ګرش دا بیخي زیات دي. نو په همدغه وضع باندې او مجاهدین په همدې مکلفیت لري چې د هر موټر تلاشي وکوي. نو مشکل زیات ده، موږ احساس کړی ده. په همدې رابطه مو د امنیتي ټولۍ ستوق قمندان د دا مو راغوښتی ده، خبره مو ورته کړې ده. انشاءالله العزیز له تاسو سره واده کوو چې د آینده لپاره به داسې موضوع نه تکراریږي. خو که احیانا کله کله مجاهدین یو هدف لري، د هدف په وخت کې خلک شکایت کوي چې نو ماته لار خلاصه کوي. هغه هدف داسې مهم وي چې دا کم امنیتي مجاهدین په ننګرهار راګرځېدلي دي دا ستاسو د حفاظت لپاره دي، دا ستاسو د ساتنې لپاره دي، دا ستاسو د اوسا کېدو لپاره دي. که احیانا څه ګزاره تاسې را سره وکړئ په معمولي څه باندې شکایت نه وکړئ او نور به موږ خپلو مجاهدینو ته خبره وکړو. انشاءالله العزیز په ټولو کمربندي چک پاینټونو کې به انشاءالله العزیز بیا دا نه تکراریږي. مبارز صاحب یو پوښتنه وه چې وایي دا زلزلې هم راغلي دي، د خلکو وضعیت هم خرابه ده، باید د کورو جوړولو ته خلک پرېږدي، خو حتما امنیتي ځواکونه مداخله کوي، خلک نه پرېږدي، وایي ان تر دې چې یو کاګل ته هم نه پرېږدي. دا مسله واضح ده. امنیتي ځواکونو خو البته تر ډېره حده پورې ښکاري چې یوازې اصول پلي کوي. یقیني زموږ امنیتي مجاهدین په همدې مکلف دي چې خلک کار ته پرېنږدي. دا نه معنی چې دا د امنیتي مجاهدینو مسؤلیت ده، دا موږ ته د غصب د کمیسیون لخوا مکتوبې راځي. غصب کمیسیون د زراعت د ښاروالي دی او تاسې هم په همدې باندې ښه خبره یاست چې د ننګرهار په ښار کې چې کم غصب شوی ده د دې بیخي تصور نه کېږي. 20 کاله یا 30 کاله یا 40 کاله د زموږ د هېواد سرپرست نه و، مالک یې نه و. هر هغه څوک چې په کم ځای باندې حاکم شوی د هغه خپل شخصي ملکیت ګرځولی. نو بنا زموږ د غصب کمیسیون دا موضوع دم د غصب د کمیسیون د په موږ پورې اړه هم نه لري. خو کله چې موږ ته همدغه کمیسیون یو موضوع راځي کې بیا امنیتي مجاهدین په همدې باندې مکلف دي چې خلکو ته خبره وي. خو د غصب کمیسیون د ولایت په رهبري باندې بار راغوښت شوی دی.
که کم کورونو کې وخت یې زیات وتلی اوسېدلی یوازې په کور کې د یو دیوال آبادي کوي، د یو حمام آبادي کوي، د یوې دروازې آبادي کوي، د هغې مزاحمت او ممانعت نه کوي. خو بیا به هم ستاسو موضوع له غصب کمیسیون سره شریک او د ولایت سره به انشاءالله شریک. د دویم ځل چې دغه بله پوښتنه مطرح کېږي چې د پټاقیو په اړه که یوه جدي او قوي پرېکړه وشي په جلال آباد کې. زموږ نظام د اطاعت نظام ده، فی اليسر والعسر فی المنشط والمکره. نو موږ د وزارت همدا پرېکړه کړې ده تر 9 بجو پورې مو مزاحمت نسو کولی، خو عامه پوهاوی کولی سو، ورته ویلی سو. له تاسو مو د غوښتنه ده که همدا راغلي خلک په ننګرهار کې هر څوک خپله ناحیه کې، خپله محله کې، په خپل جومات کې، په خپله شورا کې همدا خبره وکړي، انشاءالله العزیز د دې مخه به ونیوي. خو موږ بیا هم د مصلحت په لحاظ او د خلکو د غوښتنې په لحاظ د وزارت له مقام سره شریک کړو. خو حالا موږ په اطاعت باندې مکلف یو، تر 9 بجو پورې مو مزاحمت نشو کولی او له 9 بجو ایسته ټولو خلکو ته په جدیت او په ټینګار سره وایو چې انشاءالله العزیز امنیتي مجاهدین به هغه حتما راوړي او د اسلامي نظام اصولو ته به یې سپاري. ډېره زیاته مننه کوم مبارز محترم. بلال صاحب یوه پوښتنه دا وه چې که ما یې نوم صحیح اخیستی وایي د ګلباغ چارایي نه پاس یو سړک ده چې هغه وایي یو څه خراب شوی دی، د جوړولو لپاره څه اقدامات شوي دي؟ نو سږکال موږ یو پروژه د انګور باغ په ساحه کې لرو، شاید همدغه وي. نو که چېرته نه وه زموږ د ساختمان رئیس صاحب ناسته انشاءالله اذان صاحب یې نوټ کړی وي، د دې باندې اجرات وشي انشاءالله. یوه اساسي پوښتنه چې ما سره هم دغه دا ده چې د زیرزمینیو په برخه کې دلته په ښار کې څه اقدامات شته چې مشخصې زیرزمینیانې وي چې هم په مارکیټونو کې وي، هم په ځینې خاص ساعتو کې چې هلته مارکیټونه هم وغځېږي، پارکینګونه هم پکې جوړ سي او د دې ښار د ګڼه ګوڼه د ښار دغه فضا نه هم څه لاندې لاړه سي. دا دوی برخې لري. یو داسې ملکیتونه دي چې شخصي مارکیټونه دي، هغه مخکې ما خبره وکړله چې انشاءالله موږ چې هر چاته نقشه ویزه کوو تر څو بنا ویزه کېږي چې د په نقشې کې زیرزمیني نه وي شوي. دویم قدم کې یو هغه زیرزمینیان دي چې هغه ملکیتونه دولتي وي، لکه مثلا زموږ د صلح پارک یوه زیرزمیني جوړه شوې چې تقریبا 2% کار یې پاتې و، هغه هم تکمیل شو. بعضې داسې مکاتب یا عامه مشارکت مرحلې دي چې هغه تر مرکزه تر قندره رسیږي. نو بعضې موږ په بازار منځ کې زیرزمینیانې لرو چې پروسیجر باندې روان دی، هغه مراحل طی شوي نه دي. انشاءالله کله چې موږ ته مکتوب راشي مثلا هغه عامه مشارکت د شیخ صاحب فرمان یا د اقتصادي معاونیت نه کوم مراحل طی شوي هغه راشي انشاءالله هغو ته موږ اجازه ورکوو. نو دا دوی برخې دي. یوه زیرزمینه جوړه شوې ده، نورو باندې یو څو زیرزمینه د ښاروالۍ ملکیتونه دي چې هغو باندې مراحل روان دي، نه کم مخکې به مراحل طی شي بیا به کارونه شروع کېږي. یو په جلال آباد ښار کې د لوحې ډېرې زیاتې دي او څه د فضا د ښار یې ګڼه ګوڼې نه ډکه کړې ده. د دغو لوحو د یو څه مهار لپاره یا تغییر و بدلون لپاره یو څه پلان و برنامه شته؟ ډېر همداسې جوړ کړي چې مثلا یو چا دوکان ده د لوحه هم د باندې راوتې ده. لوحې هم دوه رقمه دي، یو بیلبورډونه دي چې هغه د ښاروالۍ مربوط جوړېږي، یو داسې لوحې دي چې هغه شخصي خلکو دوکانونو ته لګولي دي. تا کوم مطلب دی؟ هغه بیلبورډونه دي او که وړې لوحې؟ بیلبورډونه چې دي معمولا بیلبورډونه خو دلته چې جوړ شوي دي تقریبا 200 بیلبورډونه موږ لرو، خو دا د مخکې شرکتونو والا جوړ کړي دي. نو سا کله موږ خپله پلان کې لرو په بودیجه کې د دې لپاره موږ خپله بودیجه ځانګړې کوو چې په ښایسته ډول سره په ښاروالۍ په خپله کوم بیلبورډونه جوړ کړي هغه مشارکت والا یا د شرکتونو والا هغه ختم شي، هم به ښکلا رامنځته شي، هم به نوی ډیزاین رامنځته شي. ډېره زیاته مننه کوم. بخیر او سلامت اوسئ. درنو لیدونکو ورځو لنډې دمې ته، له دمې وروسته به د پاتې پوښتنو ځوابونه هم راواخلو او د خلکو غږ خپرونې ته به دوام ورکړو. د خلکو غږ خپرونې ته له ننګرهار څخه یو ځل بیا ښه راغلاست. هاشمي صاحب ډېرې پوښتنې وې په معارف برخه کې. یو دا ده چې آیا د ښوونکو د ظرفیتونو د لوړولو په برخه کې څه خاص پلانونه او برنامې عملي شوي دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه چې تاسو ټولو ته بهتره معلومه ده چې حماوي دارالمعلمین نه په ولسوالۍ کې وو، د هغې هغه ختم شو. هغې څومره استادان چې دي د انکشاف معلمینو د برنامې په اساس باندې په هرې ولسوالۍ کې د رشتو مطابق 8 نفره ګمارل شوي، کیمیا، بیولوژي او ریاضي، ساینس، علوم دینی، تاریخ، جغرافیه. د هماغې انکشاف معلمینو په اساس باندې جدید تقرر استادان هغوی ارزیابي کوي په صنف کې،
بیا د هغې نه وروسته که چېرته داسې کمې ستونزې لري نو هملته ورته یوه راهنمایي کوي او که چېرته د یو استاد ستونزه ډېره وي نو بیا په 3 میاشتې رخصتۍ کې دلته دې دارالمعلمین ته یې رامعرفي کوي نو دلته ورته بیا هغه زمونږ ماسټر استادان دي مرکزي دارالمعلمین کې تقریبا 15 نفره دي نو هغوی ورته بیا د رشتې مطابق هماغه استادانو ته بیا ظرفیت لړونه ورکوي که څه هم د خویندو د زده کړو په اړه یو څه عمومي دریځ د امارات هم شته زه بیا هم غواړم چې تاسو نظر هم سره شریک کړئ په دې اړه یوه پوښتنه وشوله نو د خویندو خو هغه د کومې چارې چې دي د هغه له اوسه پورې هماغسې روانې دي د استخدام چارې زمونږ په مکاتبو کې د وناسو مکاتبو کې چې څومره نارینه تقاعد شي او یا تبدیل شي یا چیرته لاړ شي یا فوت شي په هغې کې بل نارینه تقرر نه کېږي بغیر د وناسي او استادانو نه د دې استخدام کېږي لکه په تېر اوړي کې موږ د ازموینې ملي ادارې یو امتحان هم اخیستی و نو په هغې کې 140 نفره تعیني بر شوي په 140 نفرو کې 15 کسان یې زموږ خویندې دي اوس یې د استخدام چارې روانې دي او دا چې د تعلیم مرحله ده دا خو بیا زموږ د سوي نه لږه غټه خبره ده خو یو تمه او توقع دا لرمه چې انشاءالله العزیز کله چې زموږ په عموم کې د اسلام او د شریعت سره موافق هغه د درس زمینه برابره شي په عموم کې انشاءالله العزیز بیا به دغه مشکل به الله تعالی حل کوي او حل کېږي به ځکه نظام چې دی هغه یوازې د یو ښار دپاره نه چې په یو ښار کې د یو 3 لیسې او بس په دې کې دا لیسې دي شروع شي نظام چې دی دا د ټول ملک دپاره دی او د افغانستان دپاره دی او موږ په افغانستان کې ډېرې ولایتونه او ولسوالۍ داسې لرو چې د ذکورو دپاره موږ مکاتب نه لرو نو د خویندو ناسته او هلته بودوباش او د هغوی هغه چاپیریال هغه بیا محفوظ او سالم نه وي ستونزې چې حل کېږي انشاءالله چې دا ټول مشکلات به حل کېږي یوه پوښتنه بیا هم د ښوونځیو د ودانیو په اړه وه چې د بي بي مریم په نوم یې فکر کومه چې هغه د مکتب نوم یې واخیستل او بیا ویلې چې د کانال او ځینو نورو ځایو کې دولتي ځمکو کې مکتبونه جوړوئ ولې وایي شخصي ځمکې تاسې خپله نه ورته اخلئ تاسې خپلې نه تنظیموئ نه ترتیبوئ نو اسلامي امارت چې راغلی دی موږ جدید التاسیس مکتب کله چې موږ ته څوک عریضه وکړي ولسونه راشي عریضه وکړي نو اولینۍ غوښتنه زموږ د هغوی نه داسې یوه ځمکه وي چې هغه ثابته ځمکه وي مطلب دا چې د اشخاصو وي او د هغې هغه شرعي قواله موږ ته راکړي موږ بیا هغې ته د تاسیس جدید تاسیس مراحل چې دي او فرمې دي هغه ورته ډکوو خو په تېر کې ډېره زیاته غټه ګډوډي شوې د معرف یقینا په خپل سر یې په داسې ځمکو باندې ورننوتې اکثره د کانال ځمکې دي د زراعت ځمکې دي د ارزاقو ځمکې دي په دې کې خپل سر تعمیرات جوړ شوي ثبت او راجستر نه لري موږ هم د ستونزو او مشکلاتو سره مخامخ کړي بل دا روډ چې کومه خبره وکړه چې هلته یو بله لیسه ده هغه د 2 ټیمه شي نو د هر یو مکتب خو خپل تشکیل وي که چېرته دغه تشکیل موږ هغې سره مدغم کړو مطلب دا چې موږ یوه ابتدایه د لاسه ورکړه زموږ به کوشش دی چې دې ته موږ ځمکه پیدا کړو او هغه ځمکه چې ده هغه د دې ولسونو او د مشرانو او د مخورو په همکاریو باندې کېږي بیا هم دا د نږدې نه سر د سبا نه دې راشي معرف ریاست ته کوم مربوطه مدیریت چې دی زه به ورسره دې سره هیئت لیږم او انشاءالله العزیز چې څه دی حرکت وکړي هلته به موږ به مو سره حرکت کې شو څه لاسته راوړنه به وشي انشاءالله یوه اساسي ستونزه چې د اوس ننګرهار کې معارفو سره لاس و ګریوان د هغه ستونزه څه ده اساسي ستونزه زموږ فعلا څه کال چې په 1404 کې یوازې معرف نه بس ټول ملک او هیواد ورسره مخامخ شو هغه د مهاجرینو لوی بهیر دی او بیا بالخصوص په ننګرهار باندې ډېره لوی اغېزه دا کړې چې لکه مخکې یو قومي مشر و یو وروره خبره وکړه چې دا مهاجرین چې څومره هم راځي په ننګرهار کې تم کېږي زموږ د وزارت ریاست خارجه کې یو مجلس د مؤسساتو سره هلته ما دا ویله چې د ټولو ولایتونو خلک یقیني ننګرهار کې یو خو د دې آب و هوای برابره ده یوه لامل به دی دویم دا چې خپل او ګاونډي ملک سره نږدې دی او د هغه ژبو اثرات هم دغه دي بل اکثره خلک به ستونزې لري هلته به احتمالونه ایسار شوي د هغې د انتقال دپاره به عند الموقع به تګ کوي نو زموږ لویه ستونزه دا ده چې موږ باندې شاګردان چې دی هغه د خپل حد او د اندازې نه راډېر شوي دي بالخصوص په شیخ مصري کیمپ کې دلته ډېر غټې ستونزې سره موږ مخامخ یو همدارنګه کابل کیمپ کې ورسره ډېر زیات مخ یو
مهاجرین راځي ځای په ځای باندې اگر که دا درس او د تعلیم زمینه موږ دې ته نه ګورو چې یاره دا شاګرد به اوس کوم ډایرکټ داخله ورکوو هغه د هغوی هغه ذهني ارزیابي موږ کوو په هماغې صنفونو کې کښېنو خو لاس ګرېوان کړي یو د ستونزې او مشکل. خیر او سلامت اوسئ. نفیس صاحب یوه اساسي پوښتنه دا وه چې د مچلګي په نوم یو څه پیسې اخلئ او بیا کله کله فیصلې هم کوئ، فیصلې مو هم نه تطبیقېږي، نه یې مني دا خلک درسره. بسم الله الرحمن الرحیم. د دې ورور پوښتنه حقیقت هم لري، خو زه به د دې په پوښتنې په جواب کې دومره ووایم چې قومونه خو داسې دي چې د دوی د جوړښتونو دپاره او د دوی د دغې مشکل د حل دپاره چې ورپېښ شوی دی، که داسې یو د مچلغۍ سیستم ورته جوړ نه شي، دوی دغه خبره نه مني او هغه خبره هم سر ته نه رسېږي او هغه خبرې ته هم نه کښېني. نو د دې په خاطر مشران اکثره کوشش کوي چې د مچلغۍ په نامه باندې یو څه د دوی نه واخلي او داسې د امانت په طور باندې کړي تر څو دو پرې راضي شي. کله چې دو راضي شوي دي اکثره دغه پیسې دو ته بېرته او که پیسې که جنس اوسېږي دا دو ته تسلیم شوی دی په وخت سره. د تطبیق په مورد به یې دومره ووایم چې اکثره مشرانو خواري کړې ده چې دغه کومه جرګه کوي او دغه تطبیق شو، اکثره تطبیق شوي داسې یوه نیمه لکه د ورور چې وویل یقیني داسې به شوي هم اوسېږي نه تطبیقېږي. خو د دغې تطبیق په خاطر باندې لکه دا ورور چې وایي بیا موږ اسلامي امارت ادارو ته که د پولیسو اداره وي، که د حقوقو اداره اوسېږي، که د محکمې ادارې اوسېږي، هغه سپین ږیرو چې دا د دوی فیصله یې کړي دا یا نن د دوی دپاره د شهادۍ شکل هلته ګرځېږي چې هو دغه موضوع موږ ته راجع شوې وه، دغې خلکو غوښتنه کړې ده او دغه موضوع موږ فیصله کړې ده په دغې شکل باندې، نو بیا دغه موضوع د دوی ډېره ښه سرته رسېږي. خو که چیرې مثلا په یو برخه کې هم یوه پرېکړه ستاسو پلې نه سي، خو دا خو هغه د مشرانو ځای او حیثیت او بیا د دغه جرګو جوړښت خرابوي، اعتبار د خلکو ورباندې کموي. زه مطمئن یم چې د دوی دغه جنس یا دغه مال چې دغه د جرګو په منځ کې د مچلغۍ په نامه اخیستل کېږي دا نه ضایع کېږي، خو دوی دې ته مجبوروي چې دغه مسله حل شي. نو دا د دې د حل دپاره دغه قومونه او دغه مشران دغه یو څه کوي، خو د دې پیسو نه نه کوم مصرف کېږي د دوی خدای مکړه د دوی د پیسو نه کوم یو روپۍ یا د دوی د جنس نه یو شی نه تغیرېږي، هماغه جنس دوی ته چې د تطبیق په محل کې ورته سپارل کېږي هغه داسې نه دی شوي چې خدای مکړه ځای شوي اوسېږي. یو څو پوښتنې ما سره هم دي. داسې حالتونه راغلي دي چې د افغانستان د اسلامي امارت محاکم ځینې پرېکړې تاسو ته راجع کړي وي چې تاسې په خپلو کې سره فیصله کوي او دا فیصله امارت ته هم دې منله؟ او اسلامي امارت د محاکمو ریاست او همداسې د حقوقو ریاست او ضمنا نورې هغه ادارې چې دغه موضوعګانې ورته راځي دا موږ ته راجع شوي دي. هغوی په دې باندې پوهېدلي چې دغه مسله د قومي سیستم د لارې ښه حل کېدی شي. مثلا څه ډول قضایاوې دي؟ داسې قضایې اوسېږي لکه په خپلو منځ کې د جنګ قضایې اوسېږي، د دوی په منځ کې وال ټکولې منځته راغلي اوسېږي، یا مثال له خبرې خدای مکړه داسې یو پېښه شوې چې خپلو منځونو کې سره ورکړي ښځې په کورونو باندې ناستې اوسېږي، نو هغه قومي مشران د هغوی د جوړښتونو په رابطه ښه پوهېږي. هغه اساسي پوښتنه بیا په همدې کې دا ده چې په دغو فیصلو کې چې بیا تاسو کوئ چې محاکم یې تاسو ته راجع کوي، یوازې مصلحت ته ګورئ که عدالت ته هم ګورئ؟ نه، موږ خو د دوی دواړو رضایت ته هم ګورو او عدالت په نظر کې نیسو. دا خو چې عدالت نه اوسېږي خو بیا د قومي پرېکړه هم سرته نه رسېږي، خو موږ دا دوی ته مجبوره وو او دوی په دې باندې پوه کوو چې دا مشکل باید حل شي او دغه د مشکل د حل کله چې موږ هم پرې ونه توانېږو، مشران هم پرې ونه توانېږي، دغه مسله بېرته چې د کوم مرجع نه راغلي هغې ته یې سپارو. خو دلته په ننګرهار کې په بدیو کې د ښځو ورکول دا مسله اوس له منځه تللې ده، په دې برخه کې قوي اقدامات شوي؟ یاره اوس انشاءالله هغه موضوعګانې سوچه د منځه تللي دي. زه خلکو ته اطمینان ورکوم چې هغه مشکلات چې د مړو په سر کې د نورو بدیو په سر کې به خویندې تللي او سیاسرې به سره ورکول کېدي، دا مسله انشاءالله حل شوې ده. حتی که دوه کورنۍ په خپلو کې سره هم دا پرېکړه وکړي نو دې مسلې کې بیا تاسو هم مداخله کوئ؟ هلته خو یوه ښځه به چا ته مراجعه وکړي هغه به نو داسې مسایل انشاءالله چې نه دي شوي، ډېر وخت کې کېږي داسې مسایل نه دي شوي او د اسلامي امارت راتګ نه خو وروسته ځکه چې هغوی هم په دې کې مداخله کوي انشاءالله او موږ هم د هغوی په تګلاره باندې مخې ته ځو. خیر سلامت اوسئ. مبارک صاحب زه یوه پوښتنه مطرح کوم بیا به خلکو ته هم ورسو چې دلته په ننګرهار کې د ښځینه پولیسو شتون هم لري چې د پولیسو په چوکاټ کې ښځینه پولیس هم وي، د امنیه قومندانۍ په چوکاټ کې تر څو ستونزو ته رسېدنه وکړي؟ د ننګرهار امنیه قومندانۍ چوکاټ کې موږ تقریبا 15 ښځې زنانه پولیس لرو
په حوزو کې او ولسوالیو کې د امنیه قومندانۍ په دیني نقشې کوم مدیریتونه دي، جنایي مدیریت، ترهګري مدیریت، نشه یي توکي، دا ټولې کې له موږ سره زنانه پولیس په دندو باندې دي. د پولیسو نظم منظمه دریشي اغوستل تر څو د یو پولیس او غیر پولیس ترمنځ توپیر او تفکیک خلک قایل سي. دا هم هغه مورد چې په لیسه وای د په ننګرهار کې پولیس په دریشي باندې ټول ملابس دي مکمل. یونیفورم د نظام اصل ده. هر هغه څوک چې په نظام کې وي او د نظام کې کار کوي، خدمت کوي، وظیفه کوي، هغه باید د نظام په یونیفورم باندې ملبس وي. زه د ننګرهار د امنیه قومندانۍ په رابطه خبره کوم چې د ننګرهار امنیه قومندانۍ الحمدلله سل په سل کې مجاهدین او ټول مسؤلین که مشران دي که کشران دي ټول د پولیسو په یونیفورم باندې ملبس دي. مخکې له چې امارات واک ته ورسېږي یوه اساسي ستونزه په د ننګرهار کې د ښار کې دننه دغه هدفي قتلونه هم و، هدفي وژنې وې د خلکو ترمنځ، یا به دښمنۍ و یا به یو بل مسله کې د کرایي قاتلینو مسله هم دلته ډېر راپورته کېده. اوس یې مخه نیول سوې ده چې ښار تر کنټرول لاندې واوسي، د پولیسو تر څار لاندې واوسي، داسې ونه اوسي چې هر څوک وغواړي او څوک ووژني په اسانه دا کار وکړي. ننګرهار کې الحمدلله کرایي قاتلین، هدفي وژنې، نور هغه څه چې د خلکو لپاره د مشکل سبب الحمدلله بالکل نشته. یوه پېښه چې حنفي صاحب یاده کړه، د هغې چې څوک مجرمان دي، عاملان دي، هغه له ټولو اسنادو سره موږ نیولي او د له موږ سره بندیان دي. په دا ډېر وخت الحمدلله په ننګرهار کې داسې پېښه نه ده. د امنیتي کمرو په اړه راته ووایي، دلته ننګرهار کې ډېرې زیاتې ما یې بعض ځایو کې ولیدلې، ټولې فعالې دي او څه شکایتونه سوي دي چې ځینې کمرې په خپل ځایو کې دي خو فعالې نه دي یا د پولیسو تر څار لاندې نه دي. ننګرهار کې امنیتي کمرو په رابطه غواړم چې لږ تفصیلي خبره وکړم. دا د یو اباسین شرکت په نامه باندې درال په ننګرهار کې دا کمرې جوړې کړلې او عمومي مرکز هم په قومندانۍ کې و، خو په ننګرهار کې بعضې کسان چې مافیا کړی یې بولې او د خپلو ګټو ته وفادار خلک دي، د نظام حیثیت هم نشته ورسره او د مظلومو ننګرهاریانو غم هم نشته ورسره. همدغو خلکو د همدې کار مزاحمت وکاوه او موضوع ته حقوقي بخش ورکړو، موضوع محکمې ته لاړه. نو انشاءالله په آخري مرحله کې د موږ مطمئن یو چې امنیتي کمرې به جوړیږي، فعالیږي او یوه امنیتي کمره زه وایم زما په ګمان او زما په تجربه سره تر 500 امنیتي پرسونل هم همدا موثره ده. ډېره زیاته مننه کوم. یو دوه پوښتنې به له خلکو راواخلو، بیا وخت هم کم ده، هماسې به خپرونه هم راټوله کړو. مهرباني تاسو. بسم الله الرحمن الرحیم. جناب ننګ صاحب، زمونږ زیاتره مشکل د ښاروالۍ پیلن چې موجود دی، اصلي خصوصي خبرې ته څوک اشاره نه کوي. زمونږ د ښاروالۍ بعضې د کانال په ساحه کې ممانعت چې دی کوي چې اوس کشکه چې اوس ولایت مقام موجود وي او د کانال ریاست یو کس مامور موجود وي، زیاتره د پروژو مخنیوی زمونږ د کانال ریاست کوي. حتی دا چې دغه دعوت طلبي هم کوي چې د کوم مؤسسه چې ما سره په کانال په ساحه کې کار کوي یا د ښاروالۍ تر چتر لاندې ساحې حوزه موجود لري، خو هم قرارداد یې کانال دعوه لري چې باید دغه کومه مؤسسه چې په کوم ساحه کې قرارداد کوي یا کار کوي ما سره د ډایرکټ قرارداد ما سره وشي. حتی چې په هغې ساحه کې ناحیه موجود، ښاروالي موجود، حتی دا چې موږ د کورونو د کتابچو د پاڼو ورکولو، د تصفیه ورکولو، د هر څه لرو، خو سر د هغې نه کانال موږ سره مخالفت کوي او زموږ ممانعت کوي. او ته دې باره کې د ننګرهار ولایت مقام ته څو ځلې اړ شوي، خو بېرته ننګرهار ولایت موږ ته انعکاس نه دی راکړی او نه یې ځواب راکړی. جناب مبارک مولوي صاحب ته خواهش کوم چې دا زموږ غږ دې شریک کړي ورسره. سلام علیکم. سلامات شئ حتما. ای صاحب ته ما کور سوی بیا به دې خواته ما صاحب یو کس پاتې وای صاحب تاسو په لنډه توګه یو پوښتنه وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. مبارک صاحب خبره کوم چې هغه دلته زمونږ د ښار د ټول امنیتو هغه مسؤل دی او که چېرته موږ سره همکاري ونه کړو، موږ سره ونه درېږو، نو یوازې مبارک صاحب پرسونل شی نشي کولی انشاءالله. خو اوس ولس په دې باندې پوهېدلی دی چې هر یو د دې ملک او د دې خاورې عسکر دی او دا به په مخ باندې وړو. خبره په عمومي شکل د ننګرهار په سطحه ده چې دلته هغه کادرونه چې د ننګرهار عمده ستونزې ورپورې تړلي دي. ستاسو د تلویزیون د لارې نه یو څو پیشنهادونه لرم. هغه دا چې د کابل او ننګرهار دویم لین سړک دا چې عواید هم ټولیږي او د دې سړک چارې ډېرې ټکنۍ روانې دي. ولسونه په تشویش کې دي چې ولې د دومره عوایدو سره سره زمونږ دغه چارې ټکنۍ دي. بله د ننګرهار د خلکو غوښتنه چې د کونړ په ډیم د جوړولو موضوع چې دا چې را پیدا شي بیرته ورکه شي،
نو ولس د دې ډیم د جوړولو غوښتونکی دی او هر قسم قربانۍ ته په دې کې تیار دي. باید لوی چارواکي زمونږ دا آواز واوري. بل د کابل او جلال آباد د لو لین سړک و هغه هم همدغسې را پیدا شي او بیرته ورک شي. نو د وزارتونو په سطحه مې خبره دا کوله چې باید زمونږ وزیران د خبرو ته متوجه اوسیږي او زمونږ د مسالو ته د حل ټکی پیدا کی او د ښار په رابطه چې کومه خبره کیږي نو که یو سیم ته د شاګردانو ته ورننوځي وزیري واخلي د 18 ولایتونو خلک به شاګردان به په یو سیم کې ناست وي. نو ننګرهار داسې وښیه چې د 18 ولایتونو قدر مرپوس دلته لري. د دې لپاره د حل لارې لټول پکار دي. ډېره زیاته مننه معین صاحب. کور دې ودان. مبارک صاحب دا بحث هم ورو راټولوو خلاصوو. یو پوښتنه دا ده چې د دې جرګو د پلي کولو لپاره یو څه که قمندانۍ ته راځي چې هغوی هم خپل اجراات کوي. یو پوښتنه زه هم پکې اضافه کوم چې په دا لویه لاره کې چې کله ننګرهار ته راځي البته ترافیک هم په دې کې ډېر زیات دخیل ده. ډېر زیات د لیزري څراغونه لیدل کېږي چې د ټکرونه هم پکې زیات دي. په دې کې پولیس هم همکاري کوي چې د لارې امنیت په برخه کې او په ځمکې د غزینې څراغونو په لرې کولو کې مهرباني. هر هغه عمل چې د هیوادوالو لپاره د زخم د تکلیف د شهادت سبب وي موږ خپلو امنیتي مجاهدینو ته خبره کړې ده چې داسې هر هغه چا موټر وي که نظامي موټر وي که شخصي موټر وي که غټ موټر وي که کوچنی موټر وي مجاهدین په همدندو ګمارل شوي دي. د مصر جدول ده چې تقریبا له 1800 موټرو څخه موږ هغه لیزري څراغونه خلاص کړي دي چې هغه د مقابل طرف د موټروان د سترګو خرابولو یا د ترافیکي حادثې سبب کیږي. نو تاسو ته هم اطمینان درکوو، ننګرهاریانو ته هم اطمینان ورکوو. زموږ د امنیه قومندانۍ په چوکاټ کې د ډایاک مربوط مجاهدین همدا د دوی مسؤلیت ده او په جمعه کې 3 ورځې په عمومي لارو باندې چیک پوینټونه اچوي او هیڅ چاته هم د دې اجازه نه ورکوي. یو وروستی پیغام مو خلکو ته څه دی په 10 ثانیو کې راته ووایئ. ټولو ننګرهاریانو ته هم دا پیغام ده لکه څنګه چې له اسلامي نظام سره متحد او متفق یاست په همدغه حالت باندې پاتې شئ. بیا به مو وطن آباد وي، دښمنان به مو لاسرسی نه راته لري، د ټولو له خلکو له شره به محفوظ وي که هم په اوسني حالت باندې پاتې شئ. ډېره زیاته مننه کوم. په خیر اوسئ. بلال صاحب پوښتنه وه چې وایي د کانال په ساحه کې د پروژو مخنیوي کېږي د ښاروالۍ لخوا د ناحیې سي ښاروالي هلته فعال دي که د موضوع ورته لږ ځان واضح کړئ. ورور چې پوښتنه وکړه پوښتنه یې دا وه چې د پروژې پلي کوي خو پروژو کې کانال ریاست ته مداخله کوي. ما مخکې خبره وکړه چې ځمکې اکثره یا د کانال دی یا د زراعت دی یا د تاسیساتو دی. نو تر څو دغه ځمکې موږ ته په رسمي ډول انتقال نه شي موږ نشو کولی چې هلته موږ مداخله وکړو. نو هدف مو د ولسونو نه دغه ده چې موږ سره د ولسونه په همغږۍ په لوړه سطحه په لوړه کچه غوښتنه د مرکز نه مشران نه وکړي تر څو دغه لنډې ځمکې موږ ته انتقال شي. هغې دپاره موږ ته بیا وزارت د شهرسازي پلان جوړوي تطبیقوي په خپله ښاروالي. نو هدف مو دې نه دغه چې د ولسونو نه غوښتنه دا ده چې دوی هم غوښتنه د جلال آباد ښار دپاره وکړي چې دې ته موږ یعنې پراختیا ورکړو تر څو دغه ځمکې ښاروالۍ ته انتقال شي. یو پوښتنه چې له ما سره همدغه دا ده چې دلته د ښار په منځ کې خلک د ادیرو له نه شتون نه یو څه نیوکې لري. د ادیرو مسله ورته حل سوې ده؟ ادارې داسې دي چې هغه موږ مربوط جوړېږي نه دا مسله د حج اوقافو ریاست مربوط جوړېږي نو دې کې زه پوره معلومات نه لرم. بلال صاحب اساسي ستونزه څه ده په کارونو کې یو غټ خنډ چې ورسره مخ سوي او د خلکو همکاري بیا له تاسو سره څومره مهمه ده؟ نو دا خبره خو ما مخکې وکړله چې موږ اساسي ستونزه دغه ده چې موږ اجرات نشو کولی په یو ځای کې پروژه نشو تطبیق کولی. اساسي ستونزه دغه ده چې جلال آباد ښار کوم ماسټر پلان چې لري یا مثلا تفصیلي پلانونه لري دا بیخي کم دي. خو الحمدلله لنډ وخت کې هیئت راغلی چې هیئت سره موږ همغږي همکاري کړې د وزیر ریاست شهرسازۍ په شمول چې جلال آباد دپاره ماسټر پلان جوړ کړي، جلال آباد ښار دپاره تفصیلي پلانونه جوړ کړي. کله چې تفصیلي پلانونه جوړ شي ماسټر پلان جوړ شي نو انشاءالله د جلال آباد ښار دپاره به ډېرې اسانتیاوې رامنځته شي. نو بیا هم دغه غوښتنه مې د ولس نه ده د خلکو نه ده یا مشرانو نه ده چې دغه ستونزه خالي ښاروالي یا ولایت مقام نشي حل کولی تر څو په لوړه سطحه موږ د جلال آباد ښار دپاره غوښتنه وکړو چې نوی ښار جوړ شي، ښار ته پراختیا ورکړو، ماسټر پلان جوړ شي، تفصیلي پلانونه جوړ شي چې هغه بیا موږ ته په ساحه کې تطبیق کړو. نو ټولو کې غټه ستونزه دغه ده چې موږ ځمکه نه لرو ښاروالي کوم حدود چې ډېر کم دي. کله چې یو څوک هلته مثلا موږ پروژه کوو موږ ته اصول هم دا دی چې موږ په غیر پلاني ساحه کې پروژه د ښاروالۍ بودیجه نه نشو کولی. نو هدف هم دا دی کله چې هغه ساحه موږ ته انتقال شي یا مثلا د موږ په حدودو کې داخله شي پلان جوړ شي بیا موږ هغې ته خدمات هم کولی شو. نو اوس موږ د دې وجې نه لاسونه تړلي چې هلته ځمکې موږ نه لرو چې هغه ځکه موږ اجرات وکړو.
ډېره ډېره زیاته مننه کوم. په خیر او سلامت اوسئ بلال صاحب. هاشمي صاحب، وروستیو شیبو کې یو، څه ژمنې ورکوئ خلکو ته چې هغه به پلي کېږي؟ الرحمن الرحیم. زه 2 غوښتنې د خپل ولس نه لرم او یو پیشنهاد چې دی د مشرتابه نه لرو د مرکزي حکومت نه. غوښتنې مې دا دي چې د ولسونو خلک او قومي سپینګیري او والدین دوی د خپلو بچو په تعلیم کې ګړنده ګامونه پورته کړي، خپل بچي په لهو لعب کې پرېنږدي، ځکه علم او پوهه دا هغه څه دي چې ملک په خپو باندې ودرئ. او د ځوانانو نه مې تمنا او غوښتنه دا ده چې کوم فرصت چې تاسې ته الله جل جلاله درکړی چې بهترین امنیت دی، والدینو وخت درکړی، د درس زمینه درته ډېره ښایسته مساعده او برابره ده، بس کما حقوقو د استادانو حقوق ادا کوئ، د هغوی درسونو ته سالم غوږ ونیسئ او ځانونو کې یو ښه تغییر راوړئ. زمونږ د مشرانو د اکابرو د ټولو تمنا دا ده چې افغانستان د علم مرکز داسې جوړ کړو چې جهانیان دلته راشي او د دې ځینه علم ویسي. لکه په تیر یو 2 میاشتې مخکې قندار ته موږ تللي نو مشر ملا صاحب سره ملاقات، نو د تاجکستان خلکو د وزیر خارجه نه غوښتنه دا کړې وه چې موږ د دیني تعلیم دپاره دلته داسې خاص اساسي ځایونه نه لرو او مصر ته یو بل ځای ته لیږو، بیا چې کله را فارغ شي هغې نه بله بلا جوړوي. نو مشرتابه سره خبره شریکه کړې وه، اوس په بندر باندې بهترین دارالعلوم یې جوړ کړی چې په 100 ژبو باندې هلته درس او تعلیم کېږي، په 4-5 منزله دی. نو لکه څنګه چې د دیني زده کړو دپاره دلته به اوس خلک راځي چې د عصري او کیمیاوي زده کړو دپاره هم د نورو ملکونو نه خلک دلته راشي، او دا هلته کېږي چې موږ ځوانان خپل وخت عبث تېر نه کړو. او د مشرانو نه مې د دولت په سطحه باندې پیشنهاد دا دی، ننګرهار چې دی یوه ډېره پراخه اراضي لري، ډېر پراخه تشکیل لري، د افغانستان د ټولو ولایتونو ولسونه چې دي هغوی دلته بودوباش کوي. د هر یو ریاست سره پکار ده چې دلته هغه تشکیلاتي سقف چې وي چې هغه د نورو ولایتو په پرتله ننګرهار ته رانشي. مثلا زما تشکیل د لغمان سره یو رقمي، زما تشکیل د پنجشیر سره یو رقمي، زمونږ د پروژې د ترمیماتو کوم سهم چې راکولی کېږي د نورو ولایتو سره هغه د کونړ او لغمان او پنجشیر سره دا برابري. نو موږ دا لاس او ګریوان چې د خپل ولس سره یې راته وایي چې تا هېڅ هم نه دي کړي، هغه کمیان دغه دی، دا کور چې دی ډېر زیات پراخه دی. نو په کار دا ده چې دې ته یوه خصوصي توجه او پاملرنه وکړي او دلته د بودیجې په رابطه باندې یوه خصوصي توجه او بالخصوص بیا د معرف په ډګر کې، ځکه الحمدلله موږ اوس هغې تنګو ته علم زده کړه چې دا ورننه ایستیم ده ورته، هلته موږ مکاتب برابر کړي، مدارس هم برابر کړي دي. نو دا د مرکزي حکومت نه غوښتنه دا ده چې د ننګرهار وړوکی ولایت نه دی، یو ډېر پراخه ولایت دی، پراخه تشکیل لري، د ټولو ولایتونو خلک دلته بودوباش کوي. موږ سره دی په سهم د بودیجې په تقسیمۍ کې دلته د یو خاص توجه کوي. ډېره زیاته مننه کوم هاشمي صاحب. حنفي صاحب، یو پوښتنه چې پاتې شوله هغه دا ده چې آیا د فرضي کرښې په اوږدو کې په کومو ولسوالیو چې ننګرهار سره د دې فرضي کرښې په اوږدو کې پروت دی، هلته دغه قومونه چې دي د هغوی وضعیت او حالات څنګه ده؟ هغوی ته هم رسېدنه شوې ده؟ خدمات د حکومت ورته رسېدلي دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نظیر صاحب ښه پوښتنه دې وکړله. زموږ سرحدي، زموږ خو د پاکستان د سره ډېر اوږد سرحد لرو او زموږ زیاتره قومونه چې د مومند او شینوارو دي، صافیان دي، ګربز دي، دا ډېر خلک په سرحدونو کې دي، فرضي کرښې سره دي. نو فرضي کرښې سره په وختو را وختو او په ناسته ولاړه باندې د دوی تجارتي سیستمونه جوړو، د هغوی ژوند زیات د غرونو او رغونو کې ځمکې لکه د حاصلخیزه ځمکې نه لري، د هغوی استفاده زیاته د تجارت نه وه. خو کومه وضع چې موږ سره اوس ګاونډیانو وکړله نو د هغې وجې نه زموږ دغه د سرحدي خلکو کاروبار لږ ټکنی شوی دی. خو شکر الحمدلله د هغې دپاره چې هلته دا مشکل پیدا شوی دی، دا خلکو ښار ته توجه کړې ده، مرکز ته توجه کړې ده او دغه خپل مشکلات اوس د دې نه ښه حل کولی شي او په دې باندې موږ خوشحاله یو. که د ده نه راباندې مشکل هم زیات شي خو نه،
موږ هغه څه چې زموږ خلک یې غواړي زموږ حکومت یې غواړي موږ انشاءالله هغې سره همغږي یو قومونه ټول په دغې باندې خو په عمومي سطح باندې غواړم یو خبره وکړم نظیر صاحب د ننګرهار میشت قومونه د ننګرهار ولسونه په ټوله کې د مشرقي خلک رښتیا هم دغه دویم لاین سړک چې مخکې حاجي صاحب یې یادونه وکړه چې د کابل او جلال آباد لوی سړک دی د باندې باید کار وشي اساسي کار وشي او دا باید بشپړ شي تاسې هم ګورئ تاسې هم پرې راځئ چې څومره ټکرې واقع کېږي زموږ څومره خلک په دغه کابل په جلال آباد په لویه باندې تلف کېږي او همدغسې د تورخم او جلال آباد سړک هم همداسې نیمګړی پاتې دی لکه څنګه چې اسلامي امارت فیصله کړې ده او د دې سړک دپاره پیسې ټولوي موږ د دې قومونه مجبور یو چې د تورخم د سړک دپاره معیانه شکل جوړ کړو او په خپلو لاسونو باندې دغه سړک جوړ کړو دویمه خبره دا کومه چې لکه مخکې چې والي صاحب ویلې د مکتبونو په رابطه د قومونو نه غوښتنه موږ هم غوښتنه لرو او همکاري هم کوو همکاري هم دا ده چې جومات دپاره چې د الله کور دی جوړولی شو د هغې دپاره چنده کوو د مکتب دپاره هم کوو او مکتب دپاره هم انشاءالله همدغسې مخکې له ځو دویمه خبره دا ده چې هغه نړیوالې ټولنې هغه نړیوال خلک چې زموږ سره کومکونه کول د مکتبونو سره د تعلیم په بش کې اوس موږ سره دوه رنګه چلند کوي موږ غوښتنه ونه دا ده چې دغه دوه رنګه چلند یې داسې پرېږدي او بیرته د افغانستان د خلکو سره هماغسې کومکونه چې مخکې کول بې شروع کړي تر څو پورې زموږ خلک بیرته په خپلو خپو باندې د پخوا نه هم ښه ودرېږي ډېره زیاته مننه کوم د ننګرهار امنیه قمندانۍ مهرباني مبارزه کوم سړک په رابطه باندې ملګري خبره وکړه د ننګرهار ولایتي اداره داسې نه ده چې دا کم کارونه شروع شوي دي پروژې شروع شوي دي دغو لپاره یې څارنه نه ده کړې پلټنه نه ده کړې له ځای نه نظارت نه ده کړی د ننګرهار ولایتي اداره د مشر د ولایت په رهبري باندې تلې ساحه لیدلې زموږ په تېرې هفته کې زموږ په هفته کې یو امنیتي تصفیې کمیسیون مجلس لرو په همدې مجلس کې د ننګرهار او د کابل د دوهم سړک لاین په رابطه باندې پرېکړه شوې ده انشاءالله العزیز د دې پرېکړې په کولو سره به زه مطمئن یم چې دغه چارې چې روانې دي دا به ډېرې چټک شي او ډېر زر به انشاءالله العزیز چې ستاسې هدف ده ستاسې مطلب ده دا به انشاءالله حاصل شي ډېره زیاته مننه کوم د ننګرهار امنیه قمندانۍ امنیتي مرستیال مولوی محمد طاهر مبارز صاحب د جلال آباد ښاروال قاری بلال صاحب محترم ډېره زیاته مننه د ننګرهار د پوهنې ریاست مالیه او اداري مرستیال سید محمد صادق هاشمي صاحب محترم او همداراز په ننګرهار کې قومي مشر محمد آصف حنفي صاحب ډېره زیاته مننه د ننګرهار درون ولس نه هم ډېره زیاته مننه کوم په خیر او سلامت اوسئ عزتمندو لیدونکو ستاسو له ملتیا څخه هم یوه نړۍ مننه تر بلې خپرونې پورې چې موږ یو بل ولایت ته درځو او ستاسو غږ تر مسؤلینو پورې رسو تاسو په خدای باندې سپارم د خدای په امان د حکومت څخه غواړم چې معلولینو معاشات زیات د عامه نظم ترانسپورت سیستم برابر کړي ځوانانو لپاره د کار زمینه برابر کړي